Dan iman dan Islam Muhammadi mazhab. Subhanallah wa dan dawa pasubuh sham Muhammadi mazhab. Dadar padu khiki me bal shauq aur maan nishta ghus par maan ala dawa Muhammadi madad ya badan ka tan ki mapalur ta madidi gurma subhanallah amustashil ma inam Muhammadi madad سوال جواب دا پارا ورطا بابے مچی غلام محمدی مذہب محمدی مذہب زم محمد امین دتا جو تخ پروان لیما گدا دا عشق میں پر جا محمدی مذہب پا دنیا کی ددن استنی عالمان دی وای سبحان اللہ وای دا پنیچی دا نبیان وارسان دی چاک سپک عالم تو قتل ظالم دے جہنم خوال پخپل والروان دی مشران دی دا دنیا خلق کبھی دا دنیا گتی دوی بین پا حادیث و پا قرآن دی بازی بازی ممبران و لیدران دا عالم مخی خزل دا دائے زخادم جان دیر شکر گزار ماں چم پلار نکہ او تن طول ملیان دی وقت مختصر ما پا دی مختصر وقت کی دا چند کلمات ستا سو خدمت کی اڑان دیکھ لے زم پا دی وقت وجہ وقتی را غلیم چی دا قاضی سے دا بیان دا اوریدو مشتاقی او تاسو طول ملگری دا قاضی شیف دا بیان دا اوریدو مشتاقی اللہ دی دا حقیق ہر یو قدم پتل دا نیکی کی واسی او خود پاک دی دا سایر کوشش دا خبر رضا دا پارا او گردی ماشاءاللہ جزاکم اللہ زودل تاری پروگرام کی
د ټولو ملمنو پراتک باندې د هوی شکریا ادا کوم او خصوصا اسوار الاسلام والا د هوی د مګرو هم شکریا ادا کوم پولیس والا چې کوم انتظامیه راغلی ده د هوی د زړه نه شکریا ادا کوم زه اوس استاذ حدیث دارالعلوم اسلامیه شیخ الحدیث والقرآن حضرت مولانا غلام محمد صادق صاحب دامت برکاتهم العالیه د هغوی په خدمت کې مودبانه گزارش کوم چې هغوی تشریف راوړي او د یو څو خبرو دپاره تاسو ته مخاطب شي. شیخ الحدیث والقرآن حضرت مولانا غلام محمد صادق صاحب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء. صدق الله مولانا العظيم. درود شریف و اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه كما تحب وترضى. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه كما تحب وترضى. درانو عزت مندو دارالعلوم اسلامي چار سدي او د کالج ټولنټانو طالب علمانو او دارنګه عام مسلمانانو وروڼو محترم قاضی فضل الله صاحب زما او د محترم صاحب د دواړو د سبق ملګری دوره حدیث کې مونږه شریک وو و قاضی صاحب محترم تا هغه وخت کې الله تعالی یو امتیازي شان ورکړ په ټولو طالب علمانو کې په ټول دارالحدیث کې بلکې ټول دارالعلوم کې هغې ته یو امتیازي او اعلی غیر معمولی مقام حاصل د فراغت نه پس هغوی پاکستان کې چې څومره د دین کار کولی شو ډېر په خوشحالۍ او ډېر په ځوانمردۍ سره هغوی خدمات انجام کړل قومی اسمبلی ممبر هم پاتې شو جمعیت علما اسلام کې ډېر زیات په اخلاص سره کار کړی چرې د عهدې شوق نه دی کړی او نه هغه د عهدې محتاج بلکې عهدې او منصبونه د هغه محتاج ډېر په اخلاص سره هغوی جماعت کې کار کړو جمعیت علما اسلام کې زموږ چارسدې کې یو ځل څه اختلافات نو ما ورته داسې یو کاغذ ولیکه الفاظ مې اوس هم غالباً یاد دي کہ آپ کے ساتھ اتنا وقت نہیں ہے کہ ہمارے درمیان اختلافات ختم کرنے کے لیے چار سدا تشریف لیا مجھے میں قتل نہ بلا اور کئی سے سرد عمل کرو نہ رہا ہے شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد حسن جان صاحب رحمۃ اللہ علیہ پبیٹک کی کے ناستو خبریں تر ٹول منگا اوکھڑا لکھ قاضی صاحب رحمت اللہ علیہ
ډیر په اخلاص باندې د جماعت خدمت کړو. درس او تدریس میدان کې هم د هغې مثال نه و. دورې تفصیل یې پړاوړو د لرې لرې نه ورته دا علما او لولې خلک راتلل او اوس هم الحمدلله د هغوی تلامزه او شاګردان لولې خلک دي. راغی یو ډېر لوی مقام. بیا د دې ځای نه منتقل شو امریکې ته. هلته ته خدای د دین کار اخیسته. ما ته یو ځل هغه ځای د یو یهودي سکولو پس دغه زنانه یې مشر وویل زما ته دعوت راکړو وه خلکو ته چې دوی بیا کوم بیان کړی وو کوم تفصیلات یې کړي وو. نو یا ښځې راته وې مشره وه چې قسم دی مونږ په تورات باندې دومره زمونږ عبور نشته قاضي صاحب لکه څومره چې ستا دی. نو دا یو خاص شان دی الله تعالی هغې له علم فضل په دې میدان کې ورکړی دی. مونږ ډېر خوشحاله یو چې نن هغه زمونږ په منځ کې ناست دی. تاسو د هغه په انتظار یې چې تاسو ته یو څو خبرې وکړي. زمونږ د دې مدرسې د جیلخیای هلکانو مشرانو ما ته راغلل د کالج هم دي او د مدرسې هم زمونږ وو چې ته قاضي صاحب ته ووایه چې مونږ له وخت راکړ. ما یې ښه قاضي صاحب راغلی دی دوی راته وی او راغلی دی. نو هغه بیا دوی وی چې دلته نږدې دی تخت آباد کې دی. ما ورسره په ټلیفون خبره وکړله. هغې بیا رابطه وکړه خو په هر حال بیا د مخ په ورځو کې زه لاړم. زه خو ملاقات نه تللی وم. ما ویل امریکې نه راځي خدای خبر بیا به کله راځي کار پاس چرته راځي چې ملاقات ورسره وکړم. بیا دغه دوران کې مې هغې ته وویل چې هغه زمونږ د کار خواهش کوي. هغې سره دې خدای پاک ډېر ښه وکړي او خدای دې بدلې ولا ورکړي. هغې زمونږ هغه دعوت ډېر په اسانه باندې په نیمه خوله باندې قبول کړ. ما لې موقع راکړله. ما بیا تاسو ته اطلاع درکړه. مونږ د هغه په دې راتلو ډېر خوشحاله یو او هغه ته اهلن وسهلن او مرحبا وایو. خدای تعالی دې د هغه په عمر کې برکت واچوي او خدای دې د دین د خدمت دپاره نور هم موقع ورته ورکړي. زندګۍ کې دې خدای برکت واچوي. په دې الفاظو باندې خپلې خبرې بس کوم او زیات خواهش مې دا دی چې هغې تاسو سره خبرې وکړي. وصلى الله تعالى على خير ما شاء الله جزاكم الله. داو زمنگ استاسو د سر گل زمنگ د سر تاج شیخ القران والحدیث حضرت مولانا غلام محمد صادق صاحب حوی تاسو مخاطب وو. او زو د مختصر وخت لپاره محتمیم دار العلوم اسلامیہ شیخ القرآن والحدیث حضرت مولانا محمد گوہر شاہ سے دامت برکاتہم العالیہ دہاوی خدمت کی مؤدبانہ گزارش کن جی حوی راشی او تاسو مخاطب شی حضرت مولانا محمد گوہر شاہ سے اگر نمک مالی اسو نرو آواز را جی نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر جمعیت علماء اسلام جمعیت علماء اسلام حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب حضرت مولانا فضل اللہ صاحب الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد زمانگا دے وقت کے دیر درون
او قابل تعین سړی د عصر او زمانہ کې قاضی فضل الله صاحب تشریف راوړل. د دې سفر هم ډېر زیاتې وي. کله چې پاکستان ته تشریف راوړي هر څوک دا تمنا کوي چې هره مونږ لږ وخت راکړي. دا د الله فضل احسان دی چې دا دارالعلوم اسلامي چاسې ته دوی د مولانا علامه صادق صاحب په دعوت باندې یا زمونږ طلبا په دعوت باندې تشریف راوړل. داسې قابل خلکو ډېر لوی ضرورت دی چې د شریعت په خبرو هم پوهېږي او دا عصري علوم دا دی کې ښه ماهر دی، مختلفې ژبې هم ورځي، دا خو ډېر لوی کمال دی. دوی زمونږ د دورې مرګر وو، هغه وخت کې مقابل ډېر زیات و. پتہ لگی چې درا تعلیمات بیا کم مخکې وکړل، مخکې به کړی یا به وروستو کړی، ما دونه پتہ نه لگی. خو لکه وکالت یې هم کړی دی، ایل ایل بی هم کړی دا، او هسه قدرتي قابلیت لکه د مفتي محمود رحمت الله علیه په شان ته او د مولانا فضل الرحمان صاحب په شان ته، هغه قدرتي پوهه هم الله ډېره ورکړه. مفتي محمود صاحب زما خیال لسم پورې تعلیم او داوی چې وفات شو دا پروفیسر غفور احمد لیکل به ما کتلی، ځکه پروفیسر غفور احمد هم ډېر قابل سړی. هغه وایي چې مفتي محمود رحمت الله علیه دا نه چې په انګریزي سره پوهېدو، وایي موږ به په آیین باندې چې بحث کوو نو ښه قابل او ښه طریق ډېر زیات هغه الفاظ مانه ایر دي، خو یې مفتي صاحب رحمت الله علیه ښه قابل ترین په انګلیش باندې پوهېږي. مولا فرحمان صاحب زما خیال دولسم پاس کړی په ام په جیل کې دوه، او لیکن دا هغه چې مور یې انګلیش او نورې ژبې عربي وغیره، نو دا هغه قدرتي قابلیتونه دي. نو دارنګه قاضي صاحب زما الله تعالی قدرتي قوت بیان هم ورکړی، پوهه هم ورکړې ده، او تعلیم هم ډېر حاصل کړی. نو الله تعالی دې په ژوند کې برکت واچوي. داسې وخت داسې علما موږ ته ډېر لوی ضرورت دی، ځکه صرف چې په دین باندې پوهېږي دا هم لوی کمال دی، خو چې بیا ورسره د دنیا د اهل باطل چې کوم څیزونه د اسلام خلاف استعمالوي او مخالفت کوي یا مقابلې کوي کسانو کې اصلي ده. الله دې د ژوند کې برکت واچي. او کوم علما چې دي زیاتر به دنیا طرف ته راغې به دي، دا هغې لپاره مې یو نمونه ده چې که داسې کېدی شي چې په دواړو پوهې حاصلې شي خو ډېره ښه ده. خو دا ده چې یاره په دغې بانه باندې د معیشیت لپاره بیا سړی دین پاتې شي نو دا ښه نه ده. نو الله تعالی د دا مجلس با برکت وګرځي، او الله تعالی د دې د راتګ زموږ د مدرسې لپاره جمعۃ طلبه اسلام لپاره جمعۃ طلبه اسلام لپاره باعث و ترقی وګرځي. وصلی الله تبارک وتعالی خیر. هغه مونږ چې د کوم مشر په انتظار وو هغه د انتظار غړی ختم شوې. زمونږ او ساسو د سر تاج زمن ګران او قدرمن ملما کم چې زمن د دې پروګرام رونق دي، زمن د دې پروګرام مهمان خصوصي دي، نو زه اوس په ډیر ادب سره دعوت ورکوم مفسر قران عظیم مذهب اسکالر صدر جمعیت علماء اسلام امریکا سابقه امینه و سابقه مرکزی صدر جمعیت طلبه اسلام شیخ القرآن والحدیث حضرت مولانا فضل اللہ ایڈوکیٹ سے دامت برکاتہم العالیہ پر خدمت کی مؤدبانہ گزارش کوم چہوی تشریف روڑی استاد دا مخاطب شی استقبال سرا نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر جمعیت علماء اسلام
خدمت کې ډېر مؤدبانه گزارش کوم چې هغوی دې زموږ د ضلع او د تحصیل دي جنرال سټیانو ته په خپل دس مبارک باندې انعامات وکړي. دا ایوارډونه حضرت مولانا قاری حضرت عثمان صابر سے هغوی دې راشي او خپل ایوارډ دې د قاضي صاحب محترم د لاسه. حضرت مولانا قاری حضرت عثمان صابر سے چدا زمنگ ضلعی جنرل سیکرٹری اور حضرت مولانا قاری مجاہد خان سے چدا تحصیل جمعیت طلباء اسلام جنرل سیکرٹری. جزاک اللہ جزاک اللہ. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. لا سيما على افضل الرسل وخاتم الانبياء وعلى اله وصحبه ما كفى وشفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. وقال تعالى اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وقال تعالى إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أمركم بخمس أمرني بها الله عز وجل: السمع والطاعة ولزوم الجماعة والهجرة إلى الله ورسوله والجهاد في سبيل الله. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. قابل احترام حضرت محتمم صاحب محترم المقام حضرت ناظم صاحب حضرات علماء کرام محترم و طالب علمان ورنو او عام و مسلمانان ورنو دغنن اجتماع د چار صدی پر قدیمی مدرسہ دار العلوم اسلامیہ چار صدہ کی دی حضرت محتمم سے و دی حضرت ناظم سے و دی نور و علماء او بالخصوص د جمیع طلبہ اسلام پہ اہتمام بانے منعقد دا دانو جوانان د جمیع طلبہ اسلام بالخصوص آ کسان چکم پہ گورنمنٹ کالج چار صدہ کی طالب علمان دی او صد مدرسی طالب علمان ہم ورسرا دوی تختابات کے ماسر ملاو شو
د مولانا غلام محمد صادق صاحب حکم ما ترا ورسو حضرت معتمم صاحب ته میں اس دیو خدشی ازالہ اکڑا اوی فرمائل چی غالباً تاسو ورتا نا کریو مائمان نا ندی کریو مائمان ورتا ہوئی چی زو بیا صادق صاحب سر رابطاو کم چی ما سر کم وقت دینو زو بحاضر شد محترم ارون دارالعلوم اسلامیہ چار سدہ سر زمان علاقہ دیر پخوانائی دا حضرت معتمم صاحب و ناظم صاحب دا زما د طالب علمای د زمانی مرګری دی زچه دا سفر کوم او چرتزم بیان د پاره نو به ما سره خپلې چای او ډوډۍ چرته کوم نه ټیکسی له پیسې خپلې ورکوم البته چې کوم مې د هاغه زړې زمانې د جماعت مرګری دی چې ما سره واټه کول خوړلې دي او یا میرے طالب علمائی دا زمانے مر گری دی نو اغی توام مال چاہ تیارا کئی ذرا گلن یا ڈوڑے تیارا کئی ذرا گلن اس ناظم سے پاسا نظام کلا سوچ ذرا گلن دی سٹیج طرف تیرا اس تم مائے ناظم سے بڑھوں بے دا پائیو چاہ رہا مانے دا سکتے محترم انہوں دا اجتماع دا دیر با برکت اجتماع دا و بار برکت زائے کے منعقد دا داڑی ربا برکت اجتماع دا دا دین پناما منعقد دا آسمان سجد کند بحر زمینے کے برو یک دو کس یک دو نفس بحر خدا بنشینن دا اللہ آسمان دزمک آغا ٹکڑی تا پسخی گی غبتہ و رشک پہ کئی چھے کم زائد و کسان دو ساعتا دا اللہ پر عذابانی کی نو دلتا زمون ناس دا یقیناً دا اللہ رضا را پارا دا ستاس اس دنیای مقصد خوب بکی نیستے لگ دور سر یعنی اللہ مقصد ہوگا نہیں دا طالب علمان دونا خلصن مدرسو والا دا دیر خوش اعتقاد خلق دے نیکان خلق دے صفائے قلب لری دا عموماً دا خبر بطوری لطیفہ حکم کو لطیفن دا حقیقت تے ما ورطوئے ما طالب علمان چے سو پورے طالب علمانوی دا ٹول اولیاوی دا گڑوڑی گو مونگا علی چے عملی میدان توڑان دیشو اغزا بیا مونگا زان ٹنگ نکرشو پی ٹنگ نکرشو خوزو نو طالب علمان ٹول نیکان خلق دے او نیک سرے ہمیشہ دا خوش اعتقادے شکاروی شیخ الاسلام مولانا مدنی سے رحمت اللہ علیہ وسلم فرمائل چی دو قسم خلق وی یو خوش اعتقادہ نو دے دو ککی کی دیر زر او یو حالا کس چی سوئی زون لری نو دے زان لملگر نشی پیدا کولے تکر رضی پیچا ما نیک گمان وینا نو خوش اعتقادی خشے دے خلق کنٹرول پکار دے سب کلو رضدار روم حقانیت الارم نو ردائی خوش اعتقادائی پیش نظر طالب علمان سوک زما دا شملاخ لینو کولئی سوک لاس کولئی سوک زما و گیل لاس رالی غبیا کولئی نمائر خبرتو مائزن حجر اسودی من رکنی مانی نمی تقبیر شتے انہیں اشتیلام گوڑا ناروانی خبار تقبیر او بلا خبر میں ورتو کلا مائدا کار لویو خلقو سرکوئی یعنی علماء و سرا اتقیاء و سرا بزرگان و سرا زما یو ادنا طالب علم یم او دا غوالم چه طور جون میں پحیث دا طالب تیر شی او مرگ راتا پحیث دا طالب راشی او مطرم رو بلا خبر ام ورد اوکرا مای کتاس و وائی چه دک بس برکت دی مای دا امریکی مولا کی اس برکت نہیں بے مای سر تر خوب برکت شوی او بیادل دا چرانم مولانا غلام احمد صادق صاحب دا دیر پخوانا دا خبر ازو کوم دا سیونٹیز یا دا ارلی ایٹیز لیٹ سیونٹیز یا ارلی ایٹیز چیز بچار سری تکل راگرم نا مولانا غلام احمد صاحب پا ما تکل دا خامتا جوڑا راگرہ او کل بے دا چار سدی سپلائی راکر دریسی دا چار سدی کی مشہور دی بلکی سلور یو خامتا یو سپلائی یو مٹائی او یو گڑا او غٹی روشی
دا بشیر جان تو رغت ہم سے کرے جی غٹی نہیں جیل کرے نمو ترم ورنو دا پخوانا او نن بیا مولانا غلام احمد سے قدیم ذات الہی سر تعلق دن یو گونہ قدم پہ اثر کرے بیا پل قدیمی روایت برقرار ہو سکتا صحیح بلکہ لما پا خیال پا قدم کے تقدم شوئے دے قرآن دے شوئے دے کہ مقی بے یو شیرہ کونہ نے دبا دے یو سادر راکا و بلے جوڑا راکا او بیا دا موتاویں سے پلاس دے راکا نو یقیناً تحفہ و حدیعہ پرائز has no price امریکہ کے اگئی وئی چھے پا انعام کی قیمت تنشی کرتے پا حدیعہ کی قیمت تنشی کرتے حدیعہ دا خلوص دلیل وی حضرت محترم سے پا خپل لاس راکڑا ما ذکر رکو چھے دا زمان طالب علمہ دا زمانی مرگری دی ما تردیر را نزدی دی ما مولا غلام صادق سے پا دا طالب علمہ زمانہ کیوں دے جمعی طلبہ اسلام سٹیج جوندے ساتھ محترم ارنو باہر تقدیر زبانم چھے سو بنیادی خبر استاسو خدمت کی عرض کر او بدغ احساس دا قرآن کریم دا مختلف زائم نسا آیتون ما تلاوت کرل محترم ارنو دا دنیا دے بانے چھے کرن انسان را غلے دے نو دا حق و باطل دا معرکہ دمر قدیم دا سمر چھے تاریخ انسانی قدیم دے خود حضرت آدم علیہ السلام نا دنو علیہ السلام تر قریب زمانے پورے دنو علیہ السلام زمانے پورے نا دنو علیہ السلام تر قریب زمانے پورے دا حق و باطل صرف دا عمل میدان کیو دنو علیہ السلام دا راتون لکڑان دے دی دا عقیدی میدان تا جمکا و شرک پیدا شو لہذا حق و باطل دے گویا دورنگ واغستل یو دا عقیدی میدان کی یو دا عمل میدان کی او چھے کلن دا دوالا رنگونا پیدا شو نو مقابلہم دا غرنگ شورو دا ستیز اکار رہا ہے ازل سے تا امروز چراغ مصطفی سے شرار بو لہبی یعنی دا مقابلہ دا تناقض او دا تزاد دا بروانوی دا سا خود منطق کتابونو کہ ہمیشہ وائی چھے اجتماع دا نقیزین و محال دا ارتفاع دا نقیزین و هم محال دا اجتماع دا زدین و محال دا خو ارتفاع دا زدین و محال ندا صحیح اجتماع دا نقیزین و محال دا دا نسبت دا شپی و رضیو بلتا دا دا زدین و دا کہ دا نقیزین و دا تا سو منطق وائی کہ وفاق والے کال پا کال کٹ گئی ایش اختراشی کہی وہی چھے وہ نگٹش وہ نگٹی گی نا پائی بیماری ہو رہی تا سیدہ غلامت سے نازیزانو اجتماع دا نقیزین و محال دا ارتفاع دا نقیزین و محال دا اجتماع دا نقیزین دا زدین و محال دا خو ارتفاع دا زدین و محال ندا شیبا نتوروی نبسپینوی شین بی یا بسوروی تو محترم ارنو اس پا دنیا کے دا تزار دا با موجود بھی ہیگل لوئی مغربی فلسفی دے ہیگل وائی چھے اجتماع دا زدین و محال ندا بلکہ اگر وائی جون دا حرکت پیدا کی گی دا تصادف دا زدین ندا چھے گرم او یختار اگر دوار یوزائن شی نو یا حرکت پیدا شی یا حیات پیدا شی تا زمان پا خبر پوئے گی لگ زور سکا نو ما دا فلسفہ قدرتا ہم خوئے لے وزامی کستر کرو و امریکی تا جرالم لنلیوی تارونے کیوا چلا انتا زمان زیاد تعلق فلسفی سرے او زمان دا بچے چی بس ردے ندے پا لائبریرو گردی او دے مالا چرتا نئی فلسفہ را پیدا کئی نظم طول رز لگیا ہم اغا لکم او اغا مطالعکوم او بیا مختلف اداروں کی وائن نموترم انہوں نے حیگل دا دا مغرب فلسفی دے اغا وی دا دنیا نظام پا تصادف دا زدین روان دے دا یو گونہ اجتماع دا یو گونہ ندہ ذکر تصادف پر تکراؤ دا نوزدگ تکراؤ بانے حیات امروان دے دی بانے حرکت امروان دے یخ او گرم تار دا دوارا یوزائشی نو لائٹ تے پیدا شی صحیح دا لکھتے دا غصے اوبا او اور
د ګاډو په انجن کې دواړه ټکراو شي نو حرکت پیدا شي. د ګاډو روان په دې ټکراو باندې بلکې آسان وایي آسان وایي چې په حیواناتو کې نر او ماده یو ځای شي نو یو نوی ژوند معرضي وجود کې راشي. بل ورځ مې هم یو ځای دا خبره وکړه نو یو مولوي صاحب نه مې تپوس وکړه تپوس وکړه مای ستا بچی شتې نو هغه وخاندل نو مای ته خان دې ولې وې ما چې واده کړو ما وې واده کړو نو مای بیا څه وشو وې اختار مرور شوی دی ګرم یوازې موجود میں خدای رو خوار کرتا تھا کسی بے خود جوان تیرے حالا میں یخ گرم یخ تار گرم سر ہے اوزائے کا جیسا پروڈکشن شروع ہوشی نمہتر مرونو عرض میں کو رتا سو خدمت کے چوز دا تضاد یا تصادم تو زدینو با دنیا کی موجود دار فتح تقاضل دا نہیں چلتے ان جعلنا ما على الارض زینتا لها لنبلوهم ایهم احسن عملا د دوانو جهانو سردار دل با دی خبر دیر زور ورکو چه زخو خبرو کوم دیر اخلاص سر خلق منی ولی نه بلکه نصرف دا چی منی نا دا غی لارا که رکاوت پیدا کئی رد عمل رس پرس شدید کیگی او دی حویث پا دیو چه در طول دنیا انسانان مسلمانان شی و اللہ تعالی تا متوجه شی او خدای طرف تروان شی نو اللہ دیر پا حکیمانا انداز بانے ورتا اوے انا جعلنا ما على الارض زینة لها داد زدین وجود او داد زدین و تکراو داد دیزم کی خوبصورتی دا صحیح سر شین ادی زیر سپین تور دا گل تاسی او دست یوزائی کے نبی ورتا گل دستا ہو پائی نو دا دنیا اللہ دا غسی او گل دستا دا ازداد پیدا کری دا مونگا ورتا وو کمبینیشن آف اپوزیٹس چه دا ترکیب دے دا ازدادو دا دنیا مجموع اکل ازداد دا اللہ ورطاوے چه سو پوری دنیاوی نو کفر باوموی اسلام باوموی نخو طول خلق با کافر وی او نبا طول خلق مسلمانان وی نو اس پتا ہو لگے دا چه کفر وی او اسلام وی حق وی او باطل وی نیک وی او بد وی نو ٹکراو با امروانی جون با امروانی مقابله با امروانی تنافس با امروانی حرکت با امروانی محترم مرونو اس بد حالات چه کل اوورتیک اوکی یعنی دا چه کل غالب راشی نبی استاز مداری دا چه ردی مقابله بکی خود بک اسم مقابله کیگی یو تا مونگ وایو فکری یا ثقافتی تبدیلی او بلی تا مونگ وایو نظریاتی یا سیاسی تبدیلی فکری یا ثقافتی تبدیلی چونکہ اجتماع دا جمعیت طلبہ اسلام پا اساس منعقد دا لہذا ما بیگم مرگری ناس کو نمات قاضی سے ما ہاں وی تبلیغی جماعت والا اللہ تعالیٰ دے ورطا مزید رواج ورکی ٹولا مینو آئے وی تبلیغی جماعت والا وی چی منگا طریقہ دا دعوت دا مکی دا منگا مکی دو دے تکراو نہ پیدا کر او وی جماعت اسلامی والا وی چی دا دور مدنی دے منگا تکراو کر تکراو کر وی منگا جمعیت العلماء والا مکیو که مدنیو ما ورطے منگا دے میس کیو میں مونگا دا مکی او مدینی میس کیو صحیح نمو تھا نمو رونو اس مکی جوان سچے ہو دا دا ثقافتی او دا فکری تبدیلے جد جو ہو دو او مدنی جوان سچے ہو دا دا نظریاتی او سیاسی تبدیلے مرحلہ وا فکری او نظری تبدیلی پا تحقیق دا امام انقلاب مولانا عبید اللہ سندی رئیس الاحرار رحمہ اللہ دا غد تحقیق پیش نظر حضرت الامام ولی اللہ رحمت اللہ علیہ چھے مولا سندھی ورد حکیم الہند وی دا ٹائٹل لگا عام کری سوئی ورد حکیم الہند سوئی ورد حکیم زکا آگوئی چھے حکیم دا علاقے احاغا کے دیشی چھے دے خارجیوں نہیں او دا متعلقہ علاقے احوال او ضرور مد نظر و ساتھی ہو یو فکر ورکی او دا فکر ور کی دا جون پا دو میدان انو کی یو پا اقتصادی میدان کی یو پا سیاسی میدان کی حضرت الامام ولی اللہ رحمت اللہ علیہ دا
دا فکر ورکړه دې په سیاسي میدان کې او په اقتصادي میدان کې دا زما خبر باندې کوي ګوره دا د لیونو فلسفه ده ځان ورته لیونې کوي صحیح دې باندې روغ ډېر ښه نه پوهېږي لیونې پرې ښه پوهېږي ما په دارالعلوم کې هم بیان کې وې ما یې درې طریقې وي د بیان یو وي عامیانه یو وي عالمانه یو وي فلسفیانه اگر چې تحفظات وي په دریو واړو باندې یعنی ملا سړی چې بیان شروع کې خالص عامیانه کوي نو عام ملایان وایي چې دلسه وردي نه بس هسې غاړه خاده نو سه ټک پک کوي صحیح شوه او کله بیان کوي عالمانه او کله کوي فلسفیانه نو ما وویل د عوامو اجتماع کې که عالمانه بیان کې نو د هغوی پې سر نه خلاصېږي هغوی نه پې پوهېږي بلکې چې بهر لړ شي نو بیا تبصره کوي چې دا ملا ټیکو یعنی دماغ یې کار کو که څه ګړبړ ما یو واقع ورته وویل ما مولا حضرت موهاني ډېر لوی ادیب و حضرت موهاني صاحب ډېر لوی ادیب و خلکو وی سوشلسټ دی اصلې کې کوم ځای چې سرمایداران نظام مسلط وي اول ته د غریب د خیر خبره کوي نو بس دا فتوه ټینګه ولاړه وي دا بالکل پینټن فتوا ده لکه حکیمانو سره ډبې چې زر را د محترم ورونو دا یو پیټن فتوا ده زر دربارې ولګې چې دا سوشلسټ دی مولانا حضرت موهاني باندې هم فتوا وای دی سوشلسټ دی خو دی وو ادیب نو عامې خبرې به هم ډېر ادیبانه او بلاغت او فصاحت والا کولی نو د ده کور کې دی په کمره کې اوس یخ ساړو په ځان یې کمبله چولې وه دیوال ته یې ډډه والې وه کتاب یې کته نو دا جارو کشه خادم رااله چې جارو لګوي نو هغه چې دننه کمرې ته راله نو مولانا حضرت موهاني صاحب ورته خپل ادیبانه انداز کې وایي کناسا عربي کې جارو کشه ته څه وایي وی کناسا آپ جب حضوری فرماتی تھی یعنی تیسے کہا دن بناتے اس دن دن قریبی پیس سال نخلا سے جا موڑی شب سوئے وی کناسا آپ جب حضوری فرما رہی تھی مولانا صاحب سے دن نرنا وطن وریل دوا وی آپ جب حضوری فرما رہی تھی وی اس وقت تقاتر ہو رہا تھا کہ ترشو یعنی وی پشم وڑے دے کساس کی شروع شروع وی تقاتر ہو رہا کہ ترشو اس پر ٹول الفاظ کی د کناسا په ژولای کې اس را پرې وتر په یو خبره په نه شو ناګي زر جارو ورته را بارې منډه کړه د مولانا حضرت موهاني خدای بارو راړه وا هغه تیری بیبی هغه ورته ولې تا ولې را منډه والا مې په مولا یې سي پیریا نه نو سلام تعالمانه خبره او بیا زیرین یریږم نه زپت و فروغ ذکر دا مرحله مولا غلام صادق صاحب تا مولا گوهر شاہ صاحب تا او عارف مولوی صاحب دے تے مولا عارف مولوی صاحب دا زمانے مر گئے خرافات ما غشن وی پپا سی نا دی دا ما تا وی سر کمزور شی اور تے جبہ کو خود اس پر کر لو محترم ورونو پاگا زمانہ کی ہم چکر زمون ماشاءاللہ سر ٹکراؤ او وان ڈبول مخلل اللہ تعالیٰ دے مدرسی طالب علمان کے جی میں طلبہ کی نہیں رسکی بھائی صحیح خود کالج او یونیورسٹی طالب علمان دے کالج او یونیورسٹی طالب علمان او دے علماء دے ما سر ڈیرے منڈے تڑی والے مولانا صاحب کو عموماً نظر بند دو آگتا میں بڑا زم ہوئے ما آگا دور دا سے ہوچے میں تاو بڑا نظر بند ہوئے تا با وقی چرگان خوالوائی ٹکورا با دیرو دنوں در پاکستان کے ما خوالا ما مې دومره انسو ګیس خوړلې که زما د بدن چا تجزیه وکړم د غذا نه زیات پکې انسو ګیس د محترم ورونو هغه وخت هم ما به د رشان صاحب رحمت الله علیه فلسفه بلکې بل روز مولانا صاحب صحابه کې جلسه و نو مولانا ګل نصیب خان صاحب سار راولېږي هغه ځان سر راولې خو زه تبې نیولې هم زه راغلې په دویم ورځ مې بیان شروع کړی دی چا دمه را نه کړه نو تبه مې وه نا مولا ګل نصیب خان صاحب ته زما ورونه وې چې هغه سخته تبه ده او داسې خوب ته جوړ په ډډه راوړي نا ګل صاحب بس زبه لاړ شي نا مولانا صاحب بیا راغی مازیګر نو وی ما خو یې چې تبه جلسې ته راشي نو په سټیج باندې کېنو ما یې غسر پر به ما وی چې ته په سټیج ناشته او زبه امریکې پکې نه کیای
بدلری بوایم مایخا نو بیا نو ما ویش ته دې کړه ترش دې ایرپورټ ته بدلی را واپس کی چې ته واپس ته موجود وې دا بدل دې مونږ پسې وې نو ما ورته وې ما اصل خبره دارا چې کتا وې هم بدل دې نو ما مان را واپس کی ته مور سره لین برابر دې خو ما البته ته خراب شوې وې زما څنګه خراب شو مینه زما څنګه خراب شو ما ته به داسې خراب شوې چې خلکو به وایي چې د امریکې مولا ورسره ناست دی د امریکې پسې لګیا دی دا دوغلا بند کوي نو بیا مو د ماښام لمونځ کړو نو زمونږ د کور دپاسه چت دی نو دغه چت باندې مو دا درای وغوړولې ماښام لمونځ به ته ما ته ته یې مونږ ته لمونځ وکړه ما ته مخکې شه نو لمونځ شروع کړو د سورة المجادله اخري ایتونه شروع کړو چې لا تجد قوما یؤمنون بالله والیوم الاخر یوادون من حاد الله ورسوله نو چې سلام یې وکړو نو ما ورته ما دا مجادله دی ما ته ووایي نو ما ورسره مودت نشته ما مودت ورسره نشته صحیح نو بیا مې ورته لطیفه وویل ما سنسطر کې مونږ طالب علمان وو هغه وخت په لومړي ځل د جنرال الیکشن اعلان شوی وو صحیح دم نه وګم شاسې هغه غلام صاحب لومړی جنرال شوی نو هغه زمونږ په سیټ باندې یو سیټ وو هغې ته وی مردان ثوابی کمباین سیټ او بل سیټ هغې ته وی مردان هزار ثوابه او زله نه وه نو دا مردان ثوابی والی سیټ باندې مولانا حمدالله صاحب راغی دا امیدوارو او ثوابی مردان هزاره باندې د شیخ القرآن رحمت الله علیه رشا منصور هغه امیدوارو او دا الیکشن روانو د جماعت اسلامي والا دوستان پنپین وړی سی پسې راغلل الله دې ټول بزرګانو بخي نه هغه پسې راغلل نو ورته وی چې ځکه د پنپین وړی سی په دې نور مولیانو په مسایلو اختلاف او پنپین وړی سی په سیاست سیاست نه کو نه هغه پسې راغلل نو یې چې تاسو موږ سره جماعت اسلامي کې کار وکړي د الله د نظام د نافذ کولو د پاره په دې ځمکه خبرې خو کولې مولوی صاحب له چای مې راړه مېلمانو چای په اوس کوله د ماښام د مانځو وخت شو دا لطیفه یې مولانا صاحب ته وکړو نو هغه ډېر وخاندل چې ماښام مانځو وخت شو نو پنځمې مولوی صاحب مانځو ته وړاندې شو نو لومړني رکعت کې سورة الکافرون وې او دویم کې قل هو الله احد وې نو چې مونځ شو نو هغې نه بعد د جماعت اسلامي والا مشرانو ورته وویل چې شیخ صاحب نو تاسو څه رایه ده یعنی مونږ ته مو جواب را نه کړه نو شیخ صاحب ورته وویل ما خو جواب درکړې لومړي رکعت نو ما مولانا صاحب ته وویل په دې لومړي رکعت کې تا ما سره لوبه وکړه چې لا تجد قوما یؤمنون بالله والیوم الاخر یوادون من حاد الله ورسوله محترم ورونو خو هر تقدیر عزم کوره تاسو خدمت کې چې یو مکی دور د رسول پاک صلی الله علیه وسلم یو مدنی دور د رسول پاک صلی الله علیه وسلم په تقاضا د تحقیق د امام انقلاب رئیس الاحرار مولانا عبدالله سندی رحمه الله د حضرت شاه صاحب د فلسفي شارح اعظم خدا دا سے بلا دا دا شیر شیطان نکم ندی صحیح په حرم کې هم د غلوبۍ په طواف کې هم د غلوبۍ تر اوسه خو صرف د حلو او د حلو لوبوا اوس خو بل شی راوتی دی سیلفی هر یو سړی په ځان مین دی هر یو سړی په ځان مین دی په ځان له فوټوانو باسي حرم کې د خدای بنده په طواف کې د الله بنده په سعی کې د الله بنده او ته لګیا یو ګپ ته شروع کړی دی عدم کا ہے زیر آسمان از عرش نازک تر نفس گم کر دمی آیت جنید و بایزید کا کہ دی زی خود جنید و بایزید کن خلق از مکہ تکت گوری شرمید امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تدا سے ولار دے سلور گز فاصلہ بانے مستحب امدار جنید نزی مورتا دا عدب خلاف تا قاضی ابو یوسف پر سر دے وی حضرت رواندی کی گنا چاہتا ہوئی امام تے رحم اللہ تا دے امام سے تقوی باندے چا سو اعتراض تا دے سلفیانو پہ میں اعتراض نہیں تھا پا ایشو اعتراض دے پا مسئلے ورسل اعتراض دے خود آگا پا تقوی دے سلفیانو ہم اعتراض نہیں تھا امام سے رحمت اللہ علیہ تیوی جی لگ علوان دے نوردو امام سے بورتے ابو یوسف
کتوڑان دی ورزی ورشا مالا خود خفت بل عملائی دو وجی حیاء رازی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نازیزانو حیاء نظر دی چھر خدای خور کی یلتا حرم کی آل تا مسجد نبوی کی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سرا حلو سنگا خرا سنگا را خرا دی خری بی خوب اکسا تو دلتا سر رات دی چھ خرا دی آر شاہ زنکی بکی نولی را خشنا کری بلکہ عجیب عجیب خبری ہو آرے عمرہ کے منہ سائے کولا لو جو نوجوان دے پختون دے ارزو چھے دے خدا سے خواہ روان دے پا ٹیلی فون کور سر پہ لگی آئی دے نو اس دے آگا طرف نہ خمون خبرہ نہ اورو چھ سوائی خولا دے جواب کو اورو نو دے ورطوئی نا نا دگا بل زائے ترا گلی دے نا غیب بلی تبول کرے بل زائے ویداد خدای دے کور سر یو بل زائے دے مسعا یادو نا وی دا خدای دے کور سر یو بل زائے دے نا غیب بلی تبول کرے جی دا س زائے دے نو دو ورطا یو دو گنڈای گو ندی یو سر کی بل سر کی نا غیب بلی تبول کرے بی رہ سکوئی دے نو بس دو یو سر نروان شو بل سر تزوئی دے میس کے سزائے دے انسا دونے کو منڈا ہوا یو وی دا منڈا نا غیب بلی تبول کرے جی دا منڈا ہو لے وی سو ما وی دا مولی صاحبان وی چی دے دا یو خز دونے والی دے ما سر مرگرو نو ما غیب تاوئی ما اصل یو خبر دا میں دا بالکل دا خدای سادہ سرے دے نوجوان دے وہ دا خدای سادہ کنیوار سادہ زمیدار دے میں دا دو عمرہ قبول دا زمین دے پتہ نہ لگی ذکر چا میں دے پر نور سے در خشت نہ دے وہ بس ملاور تاگر ایجا کوا دے جا دونہ ہو یا خز دونہ باری نمائی چی دے خزر عریشی کسا کہ یہ خلی دشتا ہوں نحسیزان و عرض میں کوس تاس خدمت کی چی یو مکی دور او یو مدنی دور مکی دور دار فکری تبدیلے دورو دا ثقافتی تبدیلے دورو مدنی دور دا دا نظریاتی او سیاسی تبدیلے دورو او نظریاتی او سیاسی تبدیلی دا ڈیپینڈ او موقوف تا پر فکری تبدیلے بانے حضرت الامام ولی اللہ رحمت اللہ علیہ پا منطقہ دا ہند کی فکری تبدیلے بانے کار شورو کرنے ہو دا دے وجہ حضرت الامام ولی اللہ رحمت اللہ علیہ دا یہودا سے سڑے دے ماں طرف تک ہو رہے پری خطہ کی دا یہودا سے سڑے دے چہ زمون دا دیوبندیانو پہ ہم دعوی دے چہ دا زمون امام دے صحیح لکھنا لگ زور سر دا بریلوی حضراتو پہ ہم دعوی دے چہ دا زمون امام دے صحیح نا او دے آل عزیز حضراتو پہ ہم دعوی دے چہ دا زمون امام دے دا دے یو شخصیت دا عظمت دلیل دے چہ مختلف الخیال خلق آغی پہ دعوی لری لیکن انبیاؤں کے حضرت ابراہیم پانے دعوی رٹول لکہ دا ڈیر بے سڑے دے دا دا ملت اب دے ملت ابیکم ابراہیم یہود دعوی اللہ اسم لری چہ حضرت ابراہیم زمونگا امام دے مونگ دا آغا اتباع آئیو نصارا پہ دعوی لری چہ مونگ اتباع آئیو دے زمونگا امام دے مشرکین مکہ پہ ہم دعوی اللہ چہ دا زمونگا امام دے و مونگ دا دا ملت تابعیو دا مسلمانان و خود دعوی و قرآن کریم و فرمائے چہ ما کان ابراہیم یہودی ولا نصرانی ولیکن کان حنیف مسلما وما کان من المشرکین اللہ تعالیٰ دا دری دعوی را دکری چہ دی یہودیان و دعوی دا مرفوض دا دا نصارا و دعوی دا مردود دا دا مشرکین و دعوی دا دی خوڑ تک نجوڑی گی اور پسیو فرمائے چی انا اول الناس بی ابراہیم للذین اتبعوه وحاز النبی والذین آمنوا معا چی زیاد حق دار دا دعوی کولو اول الناس زیاد حق دار دا دعوی کولو دا اور مقدر رو بسی زیاد حق دار دا دعوی کولو انا اول الناس بی ابراہیم چی پی ابراہیم دعوی لری للذین اتبعوه اغا خلقو چیر دے اتباع کڑی و دے دپو وقتی وحاز النبی والذین آمنوا معا او دا پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او حاغا چی دمانی ایمان راولی دا حق لری چی ابراہیم بانے دعوی کی علیہ السلام اس دعوی کو پلوی سڑی بانے ٹول خلق کئی او دعوی ثبوت گواڑی دعوت ثبوت غواړي بیا په عملي ژوند کې به ګوري چې د ابراهیم د اعتقاداتو فالوور څوک دی د ابراهیم د اعمالو فالوور څوک دی
بیا بری صغیر کی بگوری چه ده شاہ ولی اللہ ده فکر اصل حاملین سوک دی چه دغه تک دو گئی نظمہ ده مشاہدی و تجربے پیش نظر کم از کم دزان متعلق پیلی شم کم از کم دزان متعلق پیلی شم او دغه دعوام دا ده جمعیت علماء اسلام و جمعیت طلباء اسلام ده پارا هم چه منگ زیاد حق لروچ پا امام ولی اللہ دعوام کو تاسو بی دعوام کوئی؟ لگدور سر ستاسو دی بلا دیر علماء دی اللہ دی علم کی مزید ترقی ورکی ستاسو دی حدیث سنت پچا تیری گی ستاسو دی تفسیر سنت پچا تیری گی دا امام شاہ ولی اللہ دی فلسفہ اسلامی سنت پچا مانی تیری گی امام ولی اللہ امام ولی اللہ رحمت اللہ علی دا ایکسچینج ایکسچینج دے چلو اگر ایکسچینج نا خوزدہ سے دخل کو مد نظر ذکر نہیں چی ڈائریکٹ ٹیلی فون دینا چھٹی لائٹ دے ایکسچینج تے ضرورت نہیں تے لین لائن کو تقریبا خلق کو ختم کر نوز دا موٹر وے دور دے نو دا انٹرچینج دے ایکسچینج نے بس انٹرچینج دے امام ولی اللہ دا انٹرچینج دے محترم رونو اس دا قرآن او دا سنت فهم دا امام ولی اللہ رحمت اللہ علیہ دا فلسفی رنا کی دا دا عصر انتہائی ضرورت دے عصر انتہائی ضرورت دے ذکر امام دا تقریب الى العقل دا پارا شرعیات عقل ترا نزدی کئی یعنی دا شرعیات پتا سی انداز بانے بیانی چیت دا عقل پا اساس بانے مخالفین دا اسلام تا ہم آغا فکر او تصور والے کو نشی مانا کل کل رسول تا پوسو کی وی التا پا مغرب کی چیت لکچر ورکے او ورزے نو خلق پوری توجہ سرا اوری نو ما ورزے میدار امام ولی اللہ کرامت تے زاغوی تا شرعی خبرہ پا عقلی انداز بانے وڑاندے کون بیا دا دور خود ٹکنالوجی دے دا دور دسے دا ٹکنالوجی دے لہٰذا میں دا ٹکنالوجی دور کی زخو تسلسل سر یو طالب علمیم وارم چی دا شرعیات دا ٹکنالوجی جبا کی بیان کم او دا ٹکنالوجی نا کو ہر نوجوان واقف دے ایون پا کور کی کم دا شپگو او کالو معشوم چی دے دا شپگو او کالو زلا نوم خبر سیدل تا پی آئیے کریش شو یہ ہے پر اوتا دا سور از مخت نزل آنو خبر زمائی ورکوٹ نو سے دے ازا را سو کال دے زین اتو کال یہ ور ناغ سر ٹیلی فون ناغ ما پس زما کامل ترا من ڈکلا مطوی خان جی ما ہاں وی بیری سیٹ اینڈ بیری بیٹ آئی ہیو بیڈ نیوز فار یو پھر ما سر یہ دیر خراب خبر دیتا نا پارا دیر خفگان خبر دیتا ما وات ہیپن سو شو وے پاکستانی ایروپلین کریش دے سمویو چرت وی یو پاکستانی جیاس پر ہوتا نما ان للہ و ان الیہ راجعون وی اس دے ٹیلی فون دے کے پوری و یو نو وی تا تا پتہ وی 140 پلس پیپل ڈائیڈ دیئر 140 نہ زیاد خلق مل شو اینڈ ویری سیڈ آل اف دیم دے ور مسلمز وی دا قبغان خبر دا چی دا ٹول مسلمانانو ما تو یو نو everything is watched and cared by اللہ سبحانہ و تعالی چی ہر شے کیونکہ دغه لگی اوی دغه خبرې کونو هغه زین کرا غلی دی چی ہر شے اللہ واچ کئی او هغه صحیح نور خو اس مشوم دی نو دا خبرې خو مون نزد کړی دی نو دای په زین کې وی ورپسې اتحاد شروع کړه اتحاد انسان فطری ملکه ده دا دے انسان فطری مالا کرا ورپسی افتاد شورو کو وی آئی تینک اللہ فار گاڈ دس ایروپلین بے ما پا خیال خدای ندا ایروپلین ہر شو دے نو آج کون کتا پلے وقت نبیہ میں ورتے میں نو مائی سن اس واس ڈیکری پای اللہ سبحانہ و تعالی دا دا اللہ فیصلہ وا تو ہے اللہ ڈیڈ اٹ وی دا فیصلہ خدای ہو لے اکرا نو ما ورتے میں دیسے ٹاپ سیکریٹ نہیں ہوتا راس خبرت آئی ڈونٹ نو یو ڈونٹ نو اونلی اللہ نوز نو بس روان شوی اوکے مقصد میں داو کہ اس آغا معشوم زلا نیم خبر ٹکنالوجی دا دا سی ایلی او سڑی دا ٹکنالوجی لار نشئی کو لے ٹکنالوجی لار اس کو بلا ابتدائی عشق ہے روتا ہے کیا آگے آگے دیکھئے ہوتا ہے کیا دا ٹکنالوجی بنورم ڈیولپ کی گی دا صرف دا کولشی چی دا خپل و بچو سے انسازیو کی چلی ٹکنالوجی دا غلط استعمال دے منکے دا ٹکنالوجی نے نشو منہ کولے منہ کولے شی اسے پہ ایمان ہوگا لگ زور سر مولاد دا ٹکنالوجی استعمال ہے کنا او بزرگان وائے او پیران صاحبان او خانقاہ والا
بلکې زما په خیال عوام یې دومره نه استعمالوي زوی مولیان استعمالوي صحیح ما وویل ما د دې فوټو د نفس جواز دا فتوا په معروضي حالاتو کې علما کرام ورکړی د نظریې ضرورت لاندې مثلا د نظریې ضرورت لاندې ما یو کتاب لیکلی شاید چا خاص ربی القواعد الفقهیه تاسو ته چاته ملاوي القواعد الفقهیه ایکم یو قاعده لیکلی ده چې په شریعت اسلامي کې یو د اباحت او یو د رخصت یو د اباحت یو د رخصت سړی چې مړیږي مردار ولا خوراک جائز دی دا اباحت دی که رخصت دی دا رخصت دی د اباحت او د رخصت فرق علامه قرافي الفروق کې لیکلی دي علامه قرافي الفروق کې لیکلی دي دا قواعد فقهیه دي د مذهب د امام مالک رحمت الله علیه او د ټولو ائمو په اتفاق دی چې اباحت حرمت ختمی رخصت حرمت ختمی نه کور کوي بټ فار ټایم د څه وخت دپاره یعنی پرده پې اچوي چې بس دا د پردې لاندې وساته لږ ساعت دپاره او یو څو نوړی وخوره نو بس دا پرده دې بیا اوچته کوي بیا حرام شي دا د درېو ایمه وضب دی په استثنا امام مالک رحمت الله علیه هغه وایي دا رخصت نه دی د مردارې خوړل بلکې دا اباحت دی څه دا نو چې اباحت دی نو هغه وایي د دغه مردار سپي دا پتون یو اوس وخوره او باربیکیو یې کړه صحیح شو امری نیڑے کا مصالحے پہ مو چاو مزی واہ نو خدای جائز کر دی صحیح او دو پتونا دا پونگا کی دوران سر ما خان پہ اوپرے او ایم مسئلہ سوئی چی دا اباحت نلے دا رخصت تے بس دو دری لقمی اخرا چی ڈائجسٹیو سسٹم دے شروع شی خو چی سنگ سسٹم شروع شو نسلو رو ما لقمور پسی حرام شو ڈیپینڈ چی دی یو سڑی کیپیسیٹی سو رہا دا یو سڑی دا خوراک کیپیسیٹی سو رہا دا چی ڈائجسٹیو سسٹم فنکشنل شی چې بس دا فنکشنل شو نو حرمت بیا واپس راغی بیا هغه شی حرام دی نه وکړي بس فان استر غیر ما فما استر فی مخمسه غیر باغ ولا عاد ولا اسم علی غیر باغ ولا عاد بیا درې مامان یو خوا زمونږ بابا بل خوا او دا بابا دا په قانون ډونګې پوهېږي دا بابا یو ناشنا سړی و ما ملګرو ته وویل ما مغرب والا دی د آینسټاین دماغ پریزرو کړی دی د چا اینشتاین پیجن د سو جزاک اللہ انرجی اینڈ ماس ریلیشن یعنی دا ایٹم دا تصور او کانسیپٹ دا دوی ڈسکور کیا صحیح دا دنیا چ نن ڈیولپ تا دا دا آئنسٹائن دا وجہ لہذا ہوئی دا دا دماغ محفوظ کری دی او ریسرچ پہ کئی چھے دا دا سمرا سیلز آپریٹ دا دماغ سمرا سیلز کار کو دماغ کو سمرا سیلز دی چھتا کار کیا چھتا کار کیا نازیزانو اس پا دماغ کی اپروکسیمیٹلی 30 بلین سیلز کار کئی سورا 30 بلین 30 ارب یو ارب سورا او 10 بلین 100 بلین 100 بلین نو یو عرب دا 100 زبرون نبل اورز دے کامرس کالج کے مردان دا پوس گریجویٹ کامرس کالج دے نو س خبر میں کورو نہیں میں تپوسو کو مے دنیا رے ٹوٹو مالدار سوکھ لے انت میں دا عرب خبر کولا نو ما اور تے دنیا ٹول نہ مالدار سوکھ لے نو ٹول اس ٹونٹاں آواز را کوئی بل گیٹ سوکھ دے بل گیٹ نو ما ورته مې لاله یالو خپل در سره 50 روپۍ نیټه پردیش ماري مې خپل سره نیټه پردیش بل گیټ اړ ماري اټول ته یاد دي نازي ځان ارز مې کوس تاس خدمت کې ما وې کاش چې وو دې ما وو هني فدې ما پرې زو کړو چې دا دلې سور سنس اکټیویټ کړی دي د دې سور سنس کار کو په دې دماغ کې نو فومنستور په مخمسته غیر متجانف الاسم یا غیر باغ ولا عاد نو اي مسئله سوي چې د حکومت اسلامي نه باغی داغه د پاره دا رخصت یا اباحت نشته اګه دلګ مړیږي نو مړ دي صحیح او عادي
چی یو سړی ارتکاب د کبیره روان دی هغه کبیره چې موجب د حد ده لکه سرقا یا رهزنی یا زناکاری یا شراب نوشی دته لوګه پیښه شوه دی د لوګې حلاکېږي مردار سپی یا خر پروت دی دا رخصت د دپاره دا کنسیشن د دپاره نشته ځکه دی خو د خدای قانون وایلټ کوي امام ابو حنیفه رحمت الله علیه فرمایي دا د خارج نه شی نتی کول دم د کوم ځای نه ورسره نه تیکه دا خو د امام فرق دی دا اصول فقه ښه ډونګی وایي ما تاسو دپاره یو کتاب لیکلی او درې سوه صفحې اصول فقه باندې اوس د تقریب العقول په اساس باندې چې دا اصول فقه ستاسو قلب و دماغ کې ورننه اوسي جورسپروډنس د دې ته چې کله ورسي بیا به د قانون په سیکشن باندې صحیح پوهېږي دا لوی اټرنی سی وی قانون خو دوم هغه ویلی چې د عام وکیلانو کوم ویلی خو دی په کې ورننوتی دی په هغه روح باندې پوهې وي ما ملګرو ته مې د امام کمال دارې چې دی به په نصوصو کې ورننوته نو د هغې نه به یو کریم راوغسته څه به راوست نیوکلیس د کریم په ځای څه ووایه نیوکلیس چې د هغې نه به هغه اصل جوهر راوغسته د هغه جوهر نه به سنټرل پوینټ جوړ کړو چې اوس به په دې متعلقه ایشو کې مونږ د دې سنټرل پوینټ ته چاپېره کړو لہذا که کوم روایت داسې وي چې د دې سنټرل پوینټ سره ټکراو لري سمجھے ټکراو لري نو د سند تحقیق خو به کوو کوو که سند باندې صحیح ثابت شو د هغې نه بعد ګورو به چې د دې د سنټرل پوینټ سره پیچ اپ کېدی شي که نه شي کېدی نو که پیچ اپ کېدی شي مونږ ور تطبیق وایو یا جمع وایو نو جمع او تطبیق به وکړو که نه نشی په قیاس نه پر روایت معلومیږي چې یا په تاریخ معلومیږي چې دا کوم کانټراډکټری کانټیکسټ ری دا چرته منسوخ خو نه دی نو که منسوخ وي نو بس یو طرف ته به کېږي چې دغه د پیغمبر حدیث صلی الله علیه وسلم خو منسوخ شوی دی او که د نسخ تاریخ نی یا روایت مؤید د نسخ نی نو امام رحمت الله علیه فرمایي بیا دغه روایت به یو سایډ ته کوو سنټرل پوینټ ته به نقصان نه رسوو خبرم زین کی راضی لکا غوی چی دا مونس تاریخ گورا او دی نصوص کی ورن نوزا دی نصوص کی ورن نوزا نو چی ورن نوزی نو دا مونس نیچر او فطرت داره چی دا دا حرکت نروان دا سکون طرف تا یعنی پر ایک مطلوب سره سکون مونس سره پارا دا سکون دا پارا وقومو لله آنتین کنو سکون دے نا اول دا دا حرک نو ابتدا کی حرکات پا کیو دیر اقوال پا کیو دیر یعنی هم پکی خبری کول جائز ہو هم پکی گرزیدل جائز ہو ما تو گورے مسلمان بنیت تڑھ لے اللہ اکبر ندا سے بروان ہو پکی آواز ہے بہت ریل یا بلی رکو نہ بدی بل زیادہ راک سکتا جائز ہو مرس ور سکتا نہ ماتے دے خبری پکی جائز ہوئے سڑی با مرس تڑھ نیت تڑھ لے ہو ولار با مانزتا دوست پیرا گئے اسلام علیکم دبرتے والیکم السلام او وی سویم رکاتے ناغه ورته وی یا ورته وی وی موس چې وکنه بیا بزینا ډوډا ما سره فرېغه مې ما خوړل دی هدي نصرات المستقيم صراط الذين انعمت عليهم هذا نو چې به اوس کې وی خنو چې نه پکې ما چو انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين په نموز ور سره ماتې دنا ځکه شرعن باشه چاهي یو روایت کې علي مالک ابن حکم رضی الله تعالی عنه ما ته ګوري مالک ابن حکم رضی اللہ تعالی عنہ دا نبی علیہ السلام صحابی دے بے پیغمبر علیہ السلام سر ناس دو نبی علیہ السلام وہ فرمائل چی انگی کون کے انگی او کی او اوئی الحمدللہ نو تاسو جواب ورک یرحمک اللہ اللہ بتاسو دا نیکے پا نام اعمال کی ولی کی او صحابہ دا خو حریسانو دے لیکو لکا مون کی حریسانو دے پیسو صحابہ دا حریسانو دا نیکو لہذا دوی تا چی با پتا ہو لگی دا چی یوشے دا نیکائی باعث دے نبیاں با لگیاو دا فکر بے کو چی اس دا نیکی با سنگو گٹم لہذا حضرت مالک وی چی زو اس دی انتظار کیم چی یا مال ان یہ راشی چی الحمدللہ ہوئے مو حسن رات ملاوشی یا بل چالا ورشی چی ارحمک اللہ ورطا ہوئے مو حسن رات ملاوشی وینم ما انگیو که نبل چه تاسو انگیو آئی کسو آئی
انتوشه انت مونږ ورته انګه ورته وایو انتوشه ورته وایو انتوشه مې نه ماو کو نه نورو کو دې کې مانځو د پاره اقامت شو رسول الله صلی الله علیه وسلم امامت شروع وی دا منظر روان په دې موس کې یو صحابي انتوشه وکړو وی ما باندې خو دغه بوت سوارو چې نیکی ګټل پکار دي نو ما دا غال حمد و تومن تدارون که ما یرحمک اللہ فبدعو یضربون افقازهم علی صحابه کرام اغیق ما دا داس وار لنگ راکو چی دا سکے فبدعو یضربون افقازهم علی ما تا تنبیر راکو دا تسکے یعنی منز دے نا غوی ما لگو سر آره زکوی حکم را تا معلوم نو چکنی خبر کول منز کی بن شوی فتح نو آره چ خبرې باندې شوی نه ما په مونږ کې ورته وې چې ایز البین ظلم ما کوم زیاته کړی دا تاسو نو صحابه وی وغلې شو چې مونږ دې یو خبرې نه بس کو دې په بیان شو مونږ او چې دې یو خبرې نه خاموش شي دې په بیان شروع کړي نو هغه خاموش شو نبی علیه الصلاۃ والسلام سلام وګرځو السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ او نبی علیه السلام داسې راوګرځیدو نوی تپوس یو کو صحابه کرام په خپل تسبیحات شروع سبحان الله سبحان الله سبحان الله نبی علیہ السلام تپوس کې من المتکلم فی الصلاۃ مونږ کی خبر چا کوله صحیح مونږ نو دا صحابه دا سوکو دا صاحب دا نه ده په دنس کم ځان لیو نه راغله هو ورته وې د نورې شروع کړې صحابه ډېر پاک خلک یو صحابي هم دا نو چې دا دیو انکه ټول پیژنده بس ای خاموش پاتیو وی پیغمبر علیہ الصلات والسلام چې تپوسو کو من المتکلم فی الصلاۃ وی فقط فیت وراء الصف ذا کله سړی د आवाज نشناخت اون کړیش خو که आवाज اوریدلې سړی نی لیدلې خو چې څنګه دا سړی مخ ور سر ټکاو شي فورا هغه تکلیف شي د आवाज نو خبر دې کړه نو دی وجنا حضرت مالک وای فقط فیت وراء الصف ما دا سر ټیټ کړه سم شاته اخو صحابی اس تاسو د پوی د پاروام دي تراو کی واړه مشمان راشي رستو شیطانت کوي لګي آی خو چې څنګه امام سلام وکړي ته کوای ګنی دا د شیر جونیر سر دی کیری هر څه معنی کوي وخت فیت ورا الصف ځان ټیټ کړ چې اوس کما باندې نظر لګي نو فورن ویني کګنا اسکی چې دا आवाज بدو نوی حضور علیہ السلام پر دویم ظلمی چی منر متکلیو فی الصلاة بیا ہم چا جواب بردنکی ظلم نور دکیو کیا سنی چی پٹکے میں اختیاری خدای تا گورا مولیانو پٹکی ہوئی کھا دا خدای خاطر ہوگا ما گورا امریکہ کی دا پٹکے نگر بس کر اتا زدر پٹکی جو گردو دی لی بس مولا چی گورا دا چی علای والے ٹوپائے سر کری علا کتا سل انڈے بوچے خدای دے خوار کا دے علم پخفل ہے عزتو کا وقار پیدا کر اور دے انسان وقار دا پدرنا جامع بانی صحیح اس ناظر سے او محترم سے اللہ دے ولی خیر ور کی یعنی دا ہدیہ خاص محترم دا او چون کہ دا صدر دے درون نو ما دو کم زن درون غنی کاری او دا چار سدی درون پختنو شناخت دے نو ما تم زن پختون پختون کاری عزیزانو بار تقدیر عرض کو استاد خدمت کی ما وے ما مولیانو کی او دو نقصان دی تاسو بد خونه منی او کما نه یوم نه نو سپیسی سے ونو والا یو خبر دا قسم دے دے چی سا خبر کوم خالص پا دلی درد بانی کوم پا پلے محسوسوں نو بیاوام علماء ہوتا ہوں بیاوام طلباء ہوتا ہوں زکا تل دین شناخت ہے تل دین شعار ہے پا تابان دین پی جل دے شی اسے پا ایمان ہوا ہے امی ساری چیم گیر پر خو دی او درنا جامعہ چولی پٹکے والی نو چی سوکی پی جلی نا ایو ورطا استاد نوی لگ زور سره ونی ځکه هغه د عام شخصیت کې او عظمت پیدا حالانکه هغه غریب د الحمد او قل هونه بغیر په بل څه کویږي نه خو استاد هم شو او مولوی صاحب هم شو ځکه چې د عظمت د وجه هغه ته یو مقام ملاو شو زمونږ د دې علاقې یو بابا و نه یعنی ښه خبره چې دا خبره کوم خو صرف استاد سره پوهې دپاره حالانکه زما په نظر کې زه خو د امام ولی الله مورید یم د امام ولی الله په فکر کې انسانان ټول سوي دي الناس و سواسیت ان کا اسنان البشت او بیا مسلمانان طول سوی دی پا اسلام کی دا کسبگر او دا پختون انتیاز تا وائی لگلوب سرا چار صدقی بی یو خان بی
یو عام پختون وی یو به کسب گر وی مون تر تم شتا نو محترم ورونو دک غریب نائی دم ترکان لوہار دی تم سوئی کسب گر وایو محترم ورونو اس پدا پختون معاشرہ کی او دا مصیبت مون کی راغلے دیندوان نا دا مون باندې دیندوان نا کاس شوی صحیح دا کسبونو په بنیاد باندې امتیازات دا مون باندې د اندوان اثر دی محترم ورونو اغم دے کسبگر فیملی کیو نو پخوا خدا ٹیلیفون میلیفون نو نو چنو نو مڑے با اوشو نو دغه خلق برات دے خدمت کو ٹول کلی نو دے لے خاتون اولی کل ویدا سے بلا سی چار سدی نو موتمیم سے تبدا خط ور کے مولا غلام سے تبیا غور سے نو بیا پلانگ تر سی نو در پلانگ کو خاتون دی بس پدی دوڑو کسان کم جو سر میرا دوڑو خاتون باغلو ور کے نو بیا بلا سی رزڑو تا نو انت بل ساگر سے بھی فیملی دا خط ور کے اگئی بنا نور خلق خبر کی یعنی دا سیو طریقہ ہوا نو اگر پا غریب وہ سادہ کسبگر سڑے تو یو خیستہ پٹکے بے والے ہو بڑھاو چشمے بے ہوئے اسواب ہوں بر سروا تسبے بے مڑولے دا سبوں کے مشران دیر نیکان خلق ہو کامیان بے مو درانبو تسبے بے سروں گے اللہ اللہ بے کور صحیح او زمون دا سوابے خوا پتہ نہیں چا سدا کی خلقہ اور تموں گے دی مشران با چھوڑے با پورا دی او لس دو لس خلقہ اور توائے دی او لس کو نہ بچوڑا او غب وام د خانتا اغا چ بی بی زلہ خصوصا پرتوت ب دور گرو چ د گوت پ گند بانے با اغا گند لے شیو د وین زلہ د پارا بی اغا بیا اس پڑ د کاچ و دو بو ڈکشن تو نہ بو چ توڑے نشا نو درم ورو یو لوی خلکا دا عربو شکم دشتا شا چولی دې په ډبل بوا صحیح نو صحیح بدرون په کې کارې دو نا غو په خپل ماته وي به صاحب یې سم ما ها وی یو کلی تم وی خبر وړلو مې ما زیګر منظور پر لارې سره تیرې دم نو وی جمعه ته وردن نشو نو الته خلق ټولو خلکی او د موږ علاقه خو د خلکو وا پټکی په ټولو خلکو والی مشرانو نو وی ټول ناس نو صف دې د مون وخشه اس وقت مست اولاد کے دل نہ وہ استاد نظر آ گئے گٹوڑی او بل تو کہ تلوے نہ درا گئے نو یہ زنا اس تو نے ہولیا کو میں داس درنا ہونے تے پٹکی دے وجے او دے خلقے دے وجے او دے گیرے دے وجے او دے چشمو دے وجے او دے اسوا دے وجے او دے تسبو دے وجے نو یہ اگے وچ دا ملما مولے سے برا گئے نے نو دا ملما مولے سے مون تے مون زکی وی مولے سے تے بارا تے مون زکی زکہ زمون دا استاد نہ درا گئے نے ما کو ول لگ دا سی زان مڈے تو بندے کا نیما ورته تاسو دا تمر درنی جامې چې چولی او تمر درانه پټکی موږ لري د خسته ګیری موري تاسو کې یو کس تر چل نور چې ماما تو کې نو هغه غری پانان دا ستر ډیټ کو مې مولای سم نو خو ساده زمیدار خلک یو راخو مجامده نور خو یو ساده زمیدار الحمد قل هو راځي ځان له خپل مسکور شو بل ته خو نه شو کولې بلته نو ځان هغه ملامت روز مال خون نی محمد راته نه پچل باندې کوئی دم و ما ورته چې ځان ځان لبه کو زوم استاد و نه به فنډ نو بار تقدیر مرز به کوچ مولوی صاحب نمبر 1 کتاب وره چې څه کې اک کده میوزیک او د موسیقۍ کتاب د لاس راشي هم ګوره څه د خیر خبر به په لاس کې راشي په دې لار چې روان یي د اخبار او د رسالې زړه پانه برته یي احترامان دا کاغذ رو جد کا وی گورا شاید یو خبر پس تکر زیدی اگر تا تا پتا کا پرزا کی بیلو بیش خوزا مونگا دی کتاب سر مونگ جنگ کرے رہے صحیح ایون که که مدرس ملا دے قسم دے کدر انسان دی کتاب نالاو دے بل کتاب بوری تا علماء داشتا دا علماء امام محمد مونگی مقلدین بچا امام محمد رحمه اللہ امام محمد 999 کتابوں نے لکھ لی سورہ 999 کتابونه لیکری دی دا امام محمد د لیکلو په اساس دا دمر حریص سره و تمانه وره دا دمر حریص سره و د علم د محفوظ کولو په اساس باندې چې د خپل خور ته وې میرا دا ډوډای خوراک هم ډیر وخلی دور وخت هم د سرور صفه دی کری دا وی ډیر وخلی نو د دې سمتبادل سوچ کوم سکو متبادل سوچ کوم نو بیا خورته تر سره یو مهرباني کول شي هغه ورته یې غسل وی چې زه لیکل کوم تر هغه کې نوړای چې نو دې بلګیاو لیکل به کولا خور ورته ناس ته خپل کې ور نوړای چولا
صحیح نو سروز پس داخل تبی ویر دار نوڑای چکور کم دیر وقت لی توجو گڑ بڑای سکی توجو گڑ بڑای وی کرا کرمان لفظ خطا سی ناغی ورده بیاس بیزی انشاءاللہ حل راو باسا نو حل ولدار راو باسا وی بس دا اولا پا تبقی واچوا لگی ری تکا بیا ورسر لگ گوڑا یوزای که گوڑا ورسر یوزای که آنوی دا زمان خلکی اچوا صحیح نو دبلی کل کول اگه بدا سلک راوستر شیفای منوا پلاسو بی راوستر دل بی خلکی واچوا نو دبی خلو وال پینیشتے بس دا سی بیو که بس تیر وی جون تی رول دی او مون خو زمان بخیال بغیر دا خوراک نام بل کار نشتا بلکہ زمان پر خیال مونگ لکا چی جوان ہی دا خوراک دا بارا دی رو مولا عمر سے پالن پوری رحمت اللہ علیہ وسلم فرمائل وے کچھ لوگ کاتے ہیں جینے کے لیے اور وہ سارے ہیں وہ جیتے ہی ہیں کانے کے لیے صحیح لوگ کاتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے یحسب ابن آدم لقیمات یقمن صلبا وإلا فسلس لطعامه وسلس لشرابه وسلس لنفسه او کما قال علیہ الصلاة والسلام چی بنی آدم لکو یو سو وڑی وڑی لکمی کافی دی چی صرف دملا تیری نیبو سا دی اس میں بیگا ڈوڑای نا دفن دے سہار نکور دینا سر اوتن لگے دوائی میں اس کلا دی بچی میں زان لچے پاک لن دیوی تی چیش کے مینہ ماں دوائی اس کلا نبا لگے دوائی اس کلا دی یو پیا رہے چیش سادہ اس کلا نبیار آروان شو نو اس لگے لو کرا تا محسوس کے دا پوتایم سے بن ناظم سے ابتوے ہوئے اسی خبر میں کولا ناغدہ خود زکی فتین خلق دے دے فوراً باٹم لائن پہ کے جسڑے ہو گیا رہا گلے نو دے ذر یو مرگرے ہو لے گا اور تنو ڈوڑا ہے راڑا صحیح نو ما دے چیس رو پڑا دیر خفان دے ہوگا دیر خفان یا سب ابن آدم اللو قیماتن یقم نسل با یو سو لکمی چی نملا تیر دینے گو ساتی کہ دیر خوری فصل سل لطعامی ہی درے مئی سمیدر خوراک کا وسلسل لشرابه دره میسر و بود پارا کا وسلسل لنفسه باقی دره ما خالی پری در سا وستو در پارا مونگا چه خورا کهو در سا وستو در پر بریدو در دی وجه بیا خرشیب جی صحیح و بیا او اینو منی در خرشی اینو لکر حضم بطر حضم صفوب در فرمیشت دوار جہان سردار صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ فرمائی کہ علی حضرمی کیا ہوا ہے کہ علی حضرمی حضرت علی حضرمی دا حضور زمانہ کے دا بحرین فاتح گورنر دے تو شہر دے فاتح گورنر دے دا حضرت عمر زمانہ کے پدا گورنر ہے بانی باقی فاتح دے حضرت عمر ہم باقی پری خود دے دا حضرت علی حضرمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ د بحرین نے 90,000 دینار غنائم راوڑل سورا یو دینار پورے یو تولہ سری یو تولہ سری سو تولے سر یو لوی ڈیرے در رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم مخی تلے کے دلے دے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ تو اعلان کئی کہ خلق جمعہ تراش خلق جمعہ ترالر یو جنہ راغین احمد ربیع بنت محوز ابن عفراء رضی اللہ تعالی عنہم باغ نا بادرنگ ترے تسم بادرنگ وائی ویڑم بنے گل بادرنگ ترے دائی ویرا کٹکل خواب جاسد کیوں خلق دا سے کول صحابہ کی بے ہم کول چی باغ کی بے ڈنبے گلو لگی دو دو جماعت استاد دو بے راڑا مقصد داو چی دا اللہ تا نسبتاً نزدی رے چی دے دعاو کی دے باغ کی ہم خیر و برکت سی صحیح سوا دا بخل کو زندہ پار اس ہم دا کار کوئی دا خر کار دے کہ استاز استاز تا انتظار کوئی دے بسر آری اس نے کہی نوے چی دا تر رہا تھا پیو ٹوک رہے کے ترے بادرنگ واچر لن بنے گل وی دا جماعت دیو سا نبی علیہ السلام و سلام پر وی دا اگر ٹوکڑا راولا پیغمبر علیہ السلام و سلام وی دا دینارون تقسیمول وی سا چی ورق لم وی مائی جی کاکا میرا کری دا زمون دا باغ دی پیغمبر علیہ السلام و سلام ٹوکڑا نا آگا وارول صحابو تیرا ندیش جا خوری را ندیش دا خوری الہدایا مشترکتون چی اشتراک پکی اس ما تم
ناظم سے ہم وطن سے جڑا رکھے ہو چا سر تقسیم ہو رہے ہیں ہم چرا دا یو گستوال ہے یو گستوال ناظر بابا جھنڈا ہو نا جاتے جھنڈا کا دا بل جھنڈا او جوڑا دا ہو جے کم شے قابل تقسیم نے الہدایا مشترکہ تن ہدایا مشترک دی محترم اور اہل توحید ہاں ہم محبت میں بھی توحید کے قائل ہیں فراز ایک ہی شخص کو محبوب بنا رکھتا ہے محترم اور عرض میں کو استاد خدمت کی چوس وے اگر ٹوکرا یو والا صحابہ تے دا پرے اوی بیا وی دری والے دس موٹا رڈک دا اگے سونا او ما تے ٹوکرا کے واچو اے ما تے دا بچے کرتے ہو سا مور تے وے چ کالی دے رچو صحیح تو دا دوانو بادرنگ نو تو دا دوانو بادرنگ نو صحیح بزرگوں روپو والا سرو دا زام سر واغ سر کرتے یوڑل نبی علیہ الصلوۃ والسلام ما خام پر دا ٹور تقسیم کی ما خام منزو کب حضرت عائشہ وی کور ترا گئے ما تے حمیرا نبی علیہ الصلوۃ والسلام حضرت عائشہ دا نک نیم ہی خود ہو سشی نک نیم دا کیا تے چھ سو خوخی ناغت دا سی نک نیم دا ناز نوم دا سی ناز نوم ور داخلی دا ناز نوم دا مور بی حضرت عائشہ حمیرا صحابو تے تپوسکو چھ حضور کل بیمار ہو وی مادا نفعلو بعدک جس تانا بعد بس کو اس کو چھ مشکل راشی دین کے دینی مسئلہ کے نتا ترا منڈکو بیا بس کو نبی علیہ السلام دا سے پردی تیشہ روکنا پردی نا پاد رتی عائشہ وی سلو بعدی حاضر حمیرہ فا انہا فقیحا وی امان پس دا دے حمیرانا تا پوس کوئی دا دین فقیحا دا دے وجن امام صاحب رحمت اللہ علیہ شکر دو روایتو کہ تحروز راشی دا بوریرہ و دستر سے عائشہ او مسئلہ فقیوی نو ترجیح ورکی روایت دا دا عائشی رچیا فقیحہ تو روایت دا محترم انہوں نو عرض میں کو رتا سے خدمت کی چوس حضور علیہ السلام وی حمیرہ حلف دار شیخن لیو کن سشتے دا خوراک وی ما اور تیجی ما کو انتظار کو چی یو دینار بتا سکون تراؤ رہے نووے ہزار دینار کی بیو دینار کو خواہ تا سو ٹولے خلقو لور کرے نوے کہ یو دینار مراؤڑے ما بس آغستی ہو تا سو لائن پاک کر تا سو با ڈوڑے سر پڑھ لیو خو تا سو ٹولو خلقو لور کرے دا دو ور کر لفظ پیغمبر علیہ السلام تفخن نو لگے دا صحیح ورد حمیرا انما انا قاسم واللہ یوتی ما ندی ور کری ورکول اللہ کئی ما صرف تقسیم کر حضرت عائشہ فرمائی بس زما زاویہ نہیں رکھا برابر رکھا بے انما انا قاسم واللہ یعطی صرف تقسیم ان کے دا ورک اللہ تعالیٰ کئی میں ما ورتے جی کور کے خو صرف کجوری دی او بدی ما فی البیت اللہ الاسودان کور کے سوائے دا اسودین نبل سے شے نیشتا عرب تغلیباً دے تورو کجورو او بوتا سود اسودان وئی بے ما توی دری کجوری راکا او یو کپ اوبر آکا وی ما دری کجوری ورکڑی یو گلاس اوبم ورکڑی نبی علیہ السلام آکا جوری اوخوڑی اوبی ورکسی اسکلی الحمدللہ اللذی اطعمنی وسقانی وجعلنی من المسلمین خدای استا دیر حمد دے چمال دے خوراک امراک اسکاک دے راک اسی پا ایمان ہوئی مونگ چرگان خلاص کر صحیح دعا مو یاد ہے اللہ رب مونکو رحمی رول آمین ہوئی دا ہر یو نعمت دا پار یو دعا دا ہر یو نعمت یو شکر گزاری دا شاہ منصور نے عمر کرے اگر زمانہ کی جمعن طالبان تبلیغ کی سی روزی لیتے واپس یہ آگے شیخ سے پڑھتا ہوئے شیخ سے سرمیلا ہو چی جماعت کی چی منزو شو شیخ سے پڑھتا ہوئے مر گری ہوئے سورج میں تلی دینے لے خوخ ہوئے وے خوخ ہوئے ناغو ورتے جی آوٹی کے میزا سی روزہ کی تلے وے مر گری ادار خکری دیو موز بدی صحیح شی سبے موز بدی صحیح شی وے رشتی آجی دا یو خبر دا وے مونگتے جیوے دا ہر شے دا پارا دعا ہو خورا چے خوراکو کئی ندا وائے چے اوبوس کئی ندا وائے چے پائوس کئی ندا وائے باتروم تنے نوزے ندا وائے باتروم چے اوکے نبیا دا دعا کوا وے جی دا ٹولی دعا گانے وے غیر آتا ہم دا دعا انو خولا مام چے تا پوسکے کے بس بیا ماں وے چے چلو شیخ سے نبتا پوسکو وے سو وے جی دا چاہی دعای راتا ندا خولے چھے چاہے پسے بکم دعا کی گی نئے مائے شیخ صاحب نے تب پوچھا کم شیخ صاحب غولی سڑے ہو اوی جی چھے میں یہ خوخ ہڑے رہی شیخ صاحب بولتے مرگری یہ زمان خوخ ہے کوئی پیرنگیان جوڑا کرے دا دے پسے دعا نشتے استغفر اللہ استغفر اللہ پتا
تاسو چې ډېر په دوه پسې استغفر الله وای زه اوس جرانم ناظرین چې په نوم میرا باندې چا اوس ما چا نه خورده جنگ نه می کنه مونږ زه پر چې نه کړی تر دې پر جنگ مونږ نه کړو ترکیانو باندې حمله وشو سارا غي چا باندې کړو ترکیانو هم چا ډېر شو کیان دي چای باندې کړو د دشمن فوج داسې قریب راو جرمن ورته مې نه شیخ نه وار کړ دا به راغل دا کله را نه شي لا کرا نه شي هغه ورته ما چانه خپل څنګه مې ګولې چې سو مو چې نیس کړی جنگ ته مقابله نشته نو دای چای په خول آیته کړو نیسا مو ګرم ورونو ارز مې کور تاسو خدمت کې دې په ګورې مولانا عمر سره ته لاله مونږ پښتنو پورې یو مزه په پښتون باندې چلو اتنے اللہ والی قوم میں نے کوئی دوسری جگہ نہیں دی حضرت جی رحمت اللہ علیہ مولانا یوسف صاحب پشتونوں کے علاقے میں گئے جب دعوت دے دی تو پشتونوں نے ایک بستر اٹھائے اللہ کے لیے ابھی تک کہ پشتون لوگ اللہ کے لیے گھر بار چھوڑ دیتے ہیں بال بچے چھوڑ دیتے ہیں بزنس چھوڑ دیتے ہیں نوکری چھوڑ دیتے ہیں اللہ کے راستے میں نکل جاتے ہیں لیکن طرفہ تماشا یہ کہ یہاں پہ اللہ والا بیان چھوڑ کے کنٹین میں بیٹھے رہتے ہیں پیدا ٹول اللہ دا پارا عرض پری بھی خوچائے دا پارا اللہ والا بیان پری بھی بیٹھے ہیں محترم انہوں نے عرض میں کوئی رتاس پر مک کے تاسو بھی خوئیے تم خوئیے کیونکہ زو اس بیار دین آباد دارالعدب تزم وہاں سید رحمان سے زمانہ آغا زمانے مر گلے رہے دې مرګو سره منډي والے سید رحمان سے بڑا سره منډي والے او دا هغه زماني مرګو چې ما سره منډي والے ما سره ډېر محترم ښکاری او دې محترم نو هغه چې وینو ما ورته ان شاء الله دا چې مولانا غلام احمد صاحب صادق هغه سره سره خبر وکړه ما ورته دې پلانې ورکړل ما اوس سید رحمان سے پر میدان سے خبره کړې ده چې دا طرف په یو ورځ باندې نو ما ته بشه خپل درد څخه ته وای چې مسفخین ورته خوا ته راشي بهر ته دی عرض میں کوئی رتاس خدمت کی چوس مالک رحمہ اللہ اور رضی اللہ تعالی عنہ اگوئی چی نبی علیہ السلام کا پوسط کوئی من المتکلم فی الصلاة مجھ کے خبر چاہ گولے دویم ذل وی چی پدرین ذلی کلتا پوسط کوئی چی من المتکلم فی الصلاة نو یہ مراد خوزون اگر چی مبہم مراد خوزون تک خبری ما کری رہی نو ماوی چی چلتا خدا قہر دانشی چې چرته خوله قهر را نشي چې پیغمبر دې غواړي ته نه پاسې وې زړه مې کلک او را پاسې دم صف باندې صفونه باندې را واړې دم وې را له مخې ته کېناستم وې ما یې خبرې ما کولې وې فوالله ما رأیت معلما مثله قط قسم دې وکړې د پشان استاد ما چرته په عمر کتلې داسې بهترین معلم ما چرته نه دې کتلې فوالله ما قهرني ولا ضربني نخوي ما تغصوك ني ما لبرك راك ولكن قال لي إن صلاتنا هذه لا يسع فيها شيء من كلام الناس بس زي صرف دا پوئكرم چه زمون پا دي موسكي زمون خبري اس نزائي ترو زائي دي اس دين بعد نزائي نما تاس دولي چه موسكي بگر زيدن امو موسكي با خبري امو صحیح خدا سکون طرف تروان دا حرکات و سکون طرف تروان سکون طرف امام صلی اللہ علیہ دا نیوکلیس راو است دا مانزو دا روایاتونا لہذا دا سنٹرل پوائنٹ چی گردو بر دی سرائی نچا پیرا تا سلاقہ کیا رٹو نشتے کا ختم شیش صحیح پدی کیو ڈول بھی یو پکی چکلائی بھی یو پکی سی چکلائی بھی یو پکی سلائی بھی صحیح اصلای دا سنو کتو والاڑی یو غویری چیغا پتاوی کی دا غاڑا کی یو پڑی اگر تا غڑوندائی وی صحیح ورپس ایک گاندائی بھی آ گاندائی دا پسی تڑوی اسٹ بانی والا چک گدائی خودی او دی اگر آخی او پدا پیر کی چاپی رگر دی صحیح دد دا حرکت چی سو پوری دی سائین چاپی رگر دی پدی خاص سرکل او دائرہ کی دی خاص سرکل او دائرہ کی نو نصرف دا چی دے محفوظی کوئی تا دے پریوتونا بلکہ دے پا حرکت بانے فائدہ و مرتب اوبر آوزی او دے زمیدار فصل اوبر کی اب رہا دے کرا رہا او که کم وقت دے دا غالواندے دا غالے نو اس کا صحیح نستر کی خواہ سم کوپے پہ لگی دی پٹی نو سیدے دا سر آروانی نو پیڑ کی بتاوی کوئی تا بزی
کوئی تا بزی او کوئی تا چی پریوزی نو کونی غاڑی نو پریوز سر غاڑی و پریوزی لکه آگه کوئی طرف تا مخ دے لیه سر غاڑی پریوزی رسا چی کوئی تا ورسی دس پیزر اس منٹا پس پا خطر بی خبر دن کرالا بس دا شریعت دا سی پرس کی زیاد تیر دے ستا قوت دے گرزا که رو گرزی که تیز گرزی خونه دے دائرے نا بنوزی که دائرے نا ہوا تے سردلان دے بلا کدا ہوئی پریوز ارسا با دے خطر بی پدے مثال مانے پوش صحیح مونگ دا اس دا سی دور کی اسی آزادی آزادی کم آزادی آزادی حدود داری آزادی اگا مغرب چی دا آزادہ ہے لوی اغمبردار دے اگای پخبل اموائی چی فریڈم اس فائر اف ناٹ کنٹینڈ ایٹ ویل برن یو فریڈم اس فائر آزادی اور دے سشے دے آزادی اور دے کدا دے کنٹین نکلا حدود دے ورطا متعین نکل دا بتا ہم ایرین کی خبر دین کرا حالانکہ انسان دا فطری طور دا سے آزادی واری چی بے لگ دامل معشوم دے پابندی برداشت کئی لگ زور سر نہ برداشت کئی یعنی دے تیرے مور پلا استر کی ورشی دے دے ایسے رو روان شی بلکر تو ایک دا سرات بار ہونے گئے زنزیر چم کولا وہی دیر پا آرام ہونے کولا ہوتی چی مور میں کوئی نشی یا فلار میں کوئی نشی زمان گئے عمر کرے اس کو لوی پیر دے لوی پیر خاغت دا سے بے لگاما ہونے بے لگاما ہونے ناغوی ویزا بدش پیتر ناوقت نو مرکر سر بہم نو اس پلار دا اگر پلار ریٹائر فوجی ہو طبیعت نا دیر غصہ ہو غصہ ناک سکے نو اگر بدا سے کریو ویز روخ نے مگوانے چی زنزیر میں مرتبہ چولے وہ اس سالت کم در بود کی گی صحیح نو اس ماں مور بدا سے کری چی وی اگر با دروازہ بے بند کری وا نو شاہ تا مور تا پیڑی وای تاس ورتا کٹکے وای کہ پیڑی وای اس ختم شوی دی تا کٹکے نو آن کٹکے بے دروازے شاہ تایی خیو چی الک راشی زکو لاو بے کی وزد چی برا لما سر بدا فکرو چی کزد دغا سے دروازے لٹیلے ورکون نو کٹکے گر گئی اکا گر گئی نو پلار میرا بھی خیلی او کراوی شد دشپی دربانی را کی دی چی تا ترو سا چرتا دی نیما بدا سے اوکا چی دیر پا حکمت بمی لوگن دی زائی پا کیا اوکا نو ایلاس بمی وردن نکنا کٹکے بمی در خپی نکونی سا بدا سے روکن نو موجد کر لگ بمی سائٹ تکر چی دروازے کے دو رضائی ہوشی چیزو پا کی ورنن اوزم ادا گر اونکی نو مائی بیا نئی یوش پچی بیتا سے کولی چی اوچت نکن کٹکے میں لاس دخلاف سے یو ڈبی وی چی ڈبی کن ایو ساڑو خوڑی رو باران وریدن ایو پلار میں دا سی بلستن کس تر کے کولا اکلی وی ماں تے چی رازا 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 اوز در تسنو آم لرگی بدل کس آر مانٹا مائی انسان پابندی برداشت کئی نا رسل ماں تا گو رہی پٹران رسل اگر یو کتاب جی کلے لے سوچے یو کتاب دا دا جرمنی دیر لوی فلسفر رسل دیر لوی فلسفر دا اگر یو کتاب جی کلے لے اگر وی انسان دری تا قاضی دی دا فطرت کی دی نمبر اول دے پا ہر شی کوئی دل غواری او دے دا سی کوئی غواری خو مفتو کی غواری دے دا سی کوئی غواری شی دا خطا احتمال پر کری یعنی علم محیط غواری پا ہر شی باندے او دغه وجه ده چې سړی ډاکټر وي ځان داسې موډا موډا کوي نانګا بنګا وایي خلک ګمراه کوي صحیح سړی انجینیر وي ځان نه داسې مفتي مفتي جوړ کړي نه مسله وي مال عمر راځي هلکه تا کوم ځای ویلې ده مسله چې را تاله راځي نو محترم ورونو دا د انسان کمزوري ده فطري کمزوري ده وایي دی داسې علم غواړي چې دا محیط وي د خطا احتمال پکې نه وي دا صفت د چا دی د الله دی دی قدرت دا سے غواڑی او آزادی دا سے غواڑی چھے چاہ تا جواب دے نہیں دام دے انسان فطرت دے دا سے آزادی چھے چاہ تا جواب دے نہیں ان اللہ یفعل ما یری ان اللہ یفعل ما یشا دا سے فتم دے چاہ دے دا اللہ دے نمبر دریم دے دا مرگ تدارک کر غواڑی چھے مرگ رانشی سواڑی چھے مرگ رانشی لما کلی کیا چھے میار بابا او دیر یعنی کلی کے لوی عمر نمون سر بجمعات کی کلی ناس کو سادہ سڑے ہو مونگ بے کلے پا جماعت کے دا جمعی پشپا لوا پا خاکرا ناغا لوا مونگ دا سے پخول او خاص طریقے سر او خاص چکنیک سر چی دا آوالو اکثر ایسا با دا پخیدون بعد داگی نراو وطا دا سی بنو سیر با مطمئن سے دیر خوڑے لیا نو بار تقدیر اکانی کے بوا نو بار تقدیر اگا لوا ہم پخص کرنا گوڑی پا انتی پیالای کراو بستے پیالای کی
پیاله کوم راوستل نو هغه پراتون بابا ته مونږ یې هغه وظیفې ډېرې کولې ساده سړی بس وظیفې کولې مونږ ورته بابا راشه الوا نو الوا وی ډېره مزیدار ده نو چې الوا یې ښه ډېره وخوړه نو طالبان قرآن نو صحیح هغه بابا وی دې پسې وی تاسو استادانو شنه چای نه پخو شنه چای نو زمونږ یو ملګری هغه ورمنډه کړه پیاله کې هغه وړې وی شنه چای خو مې پخ کړې ده خو چینی نه ور بس هغه الوا کې خلاصه ړنده واخله نو په هغه یې هغه وګټو نو سبا لاله جوړه شوه هلته چې موږ ته تپوس کو چې تپوس مو ته کو بابا ستا د عمر کلی کې څوک شته وینا نه زما جنریشن یعنی زما او د زمانې خلک ټول ختم شوي زه د دې کلی ټول نه مشر سړی یم صحیح بیا چې بیمار شو نو ډېر خراب شو نو ورته تپوس نه لاړو نو چې تپوس لاړو زمونږ هغه ملګري ورته وی وی بس بابا نو اخر مرګ دی نو اے بابا بس اخر مرګ دی نو تر کې به بند ژوند دی وی او خدای دې ایمان سلامت کنه نو اس مرګ ته خصوص تیار نه نو چې نی تیار ته یاو به ټول مردا دا و چې زما د عمر سړی په دې کلی کې نیش دی نو چې هغه ورته دا وی وی بس ته خدای خو هغه دې نه عمر به مدوره نه دی خو ملګری ډیر روانو هغه ورته نه نه اوس به ملک الموت ته دوکه نه شو ورکو رسول خاطر در تراش کړ ناظرانو عرض به کوست تاس خدمت کې چې اوس یو د ثقافتی انقلاب او ثقافتی تبدیلی یا فکری تبدیلی د دواړو جهانو سردار صلی الله علیه وسلم هغه فکری تبدیلی اوس ته خدای یو خبره چې مکمل کړم چې امام صاحب رحمت الله علیه اگر روح او نیوکلیس راو باسي دی یو شینا هغه مرکزی محور کی یا د ارق سلایه کی وای دا ټول ارق دی دین چا په نظر دا ارق د هر یو شی د مرکزی سلایه سره یو جوړ دی بلکې هیګل لیکلی دی ماته وره چې دا کائنات څومره دی دا یو اکایی دا تاسو شه هر یو شی په بل باندې ډیپند دی هر یو شی په بل باندې موقوف دی ستاسو په دې خاوره موقوف دی خاورې په ذره ذره موقوف دي ستا ژوند په دې پرندګانو په دې انسکټس او کیړه مکوړو باندې موقوف دي هغه په تا موقوف سي صحیح دا یو دې ته وایي ساينس کې ورته وایي ایکو سیستم صحیح ورته دا ایکو سیستم موږ ته باید طرف روان کړل دي بل مور غر کړل بل شي نو الله ول پنا کیږي موږ په خپل خپل مرګ ته پړو ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت ايدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون دا قابل علاج بيماري دا زمون دي كردار دا وجي پیدا دي كم كردار جواز روحانيتنا فيزيكال او مادي كردار چلي گيا دي من خداي نظام تبا اور بات دا كم ابيوز او غلط استعمال چمون دا الله دا كائنات تو تو کو اٹامك انرجي کی تو بدي خبر ترول نہ خبر ہوئے گی ناظرانو عرض میں کوئی رتاس بگمت کی چھو اس آگا ایکو سسٹم مونگا تباہ و برباد کی اور دا ایکو سسٹم بانے دا دنیا بقا موقوف تا یا دنیا چلے دل موقوف تی اللہ فرمائی دا تچ سکے دے فساد اوورتے کڑے دنیا نظام لیوزیقم بعض اللذی عملو in order to cause you to taste some of the after effects of your wrong doing چې دا کوم ابیوس تکي چې ردي هغه منفي اثرات تیز کې لعله يرجعون شاید چې عقل دې سر نه راشي او یو تر نو کې پشار نه اوسي اوس دې ته کیا دې آل د نوم په امریکا کې یو کس ته مکه چې پرزیدنت الیکشن هم کړو پرزیدنت الگور هغه لګیاي هم ته کا لیکچر ور کوي چې دا ټیکنالوژي به څنګه کنټرول کړي دا انډستریالایزیشن به څنګه کنټرول کړي دې خو فزاتو نه مسموم کړه دا ظاهري لکړه دا موږ یې سوره ساتو دا ټول ظاهر دي دګل دا ټول زهر دي دا کاربن مونوکسایډ کاربن ډای اکسایډ نور زاج لګي سنا چې ټیکنالوژي سر پیدا کی بس موږ لګیاو لنګز د چاکار کوي وای او چې خې درا تا نو ورته لوس انجلس او جوبا دا په لوس انجلس چرته سي لوس انجلس کول دي د کانوسي زمانه شي صحیح دا کاربن مونوکسایډ او کاربن ډای اکسایډ په ډیر مخکې راځي دلته دلته مخه وي نو محترم ورونو عرض به کوم تاسو خدمت کې چې زمون د دې ابيوز د وجه امام صلی اللہ علیہ اگر روح رو باسی روح ادل تراویس تا سنٹرل سلائی چی دا منز فطرت لے دا حرکت میں سکون طرف تت لے دا دیو یہ کم روایات کی چی زیاد حرکات تی امام صلی اللہ علیہ علیہ اگر پیو سائٹ بانی کی دی چی دا دا منز دا دی نیچر متصادم دی یو زمانہ کیوں لکر رفل یدین امام صلی اللہ علیہ
وای دا سکون سره متصادم خبر وزن کړه بل طرف ته حج او عبادت ته هغه وای دا حج او عبادت دا د سکون حرکت طرف ته روان دي نبی علیه الصلاۃ والسلام له تاسو شو چې بهترین حج کوم یو دی سئل النبی عن افضل الحج فقال افضل الحج العج والسج نبی علیه السلام سمر بهترین جمله ویلا وی افضل الحج العج والسج بی بهترین حج آغا دی چی پا دی که عج بی او سج بی سج خوبی نا جو دی نو قربانی بی خلق کئی او عج یو گونج پیدا کول دی لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک اللہ زان بلے ونے کی زکر دا عاشقانہ عبادت دا زاہدانہ نا دی دسل عبادت حج دا زاہدانہ یعنی ماتا ہوں گوری مستقی رزان سور صفا کر مانا کرا سو تپوسو کی ویجیب بی پٹکی منس کی یا بے ٹوپائے پا بربند سر موس کی گی نزو اتام تو موس کو روارے کا بہتر موس کو روارے خبر دیں کہا دیکھو ہمیں تو ہوئے بے ٹوپائے وہ موس کی گی بے پٹکی موس کی گی میں پٹکی اور خیری ہوں طرف تک گا خو بے ٹوپائے موس کی گی میں کہو دے کہ نمونز شو فریضہ دے ادا شو خدا بہتر موس نہ دے قرآن کریم کہ اللہ فرمائے خضو زینتکم عند کل مسجد زینت ستا ہوئی ماوی دا ڈگنیٹی دا ہوئی عظمت والا جامعہ واچوا چھے کلمونس کے چھے پکی عظیم خدا خضو زینتکم عند کل مسجد زینت والا جامعہ واچوا یعنی عظمت والا واچوا چھے عظیم پکی خکارے میں سورہ پورا چھے لکی دو تعلق دے تا صحبت بمانے خدا کس مخبری لگ مالا زور را کئی نو سکے بیا جواب دوا سکر کم زمان خو مزاج آزاد دے زمان خو زمانی مرگور دا پتا زمان میشہ استاذان سرم دیر ازاد پاتے بلد میں مانا سمودک سیف دیرو خان دو مور دے میں وی سنگ حالات میں بس حالات استاد وجہ خراب دی وی زمان دو وجہ سنگ خراب دی امریکہ کی زمان دو وجہ سنگ خراب دی مانا خود سڑی چیز زم ندائی دی جمعہ دی جیاز دی دروازے نمونی سی یعنی چلان شب بریف کیس غان ضرور آخر صحیح او بیا کل را سر مزا ہم کی وی وی آر نوٹ گیونگ دی سیم پروٹوکول تی دی پریزیڈنٹ ایون منگ دا احترام صدر امریکہ تاون دور کول تا سوک صدر سرم بریف کیس ناخلی ہر سڑے بار لکر اخلق پل بار پل پل اوڑی التا دا پروٹوکول موٹوکول دا عذاب نیشتا یہ تاثرہ کئی لگا دا دیر دون دے دام لاو چرتا احترام ناغو ورتے جی احترام کوم وی دا سمر توہین دے جلسے نہ بعد زمون پیزار پسے کر تم بتا پسے کر تو ناغو ایلو توہین خبر اچ بیان نہ بعد زب دو سی دن پسے کر تم بتا پسے کر تم ہم پیزار پسے کر رے بس داما تا پرے زبر پک پر کی نو تر مرونو اگو ما سر بری پیس واغلی وی بیا مار دین سین پروٹوکول تو پریزیڈنٹ ایون بیا بومی جی نبی آل تکی اگا صندوق چی را سرائی نویس دا صندوق کمی زوان دا دے نا غرا واخو پا گاڑای کی دی کوئی رازی چی نو روان بی نو چال تلو آسان کی نمبر سرا وی ٹی کافی واتر کول ڈرنک اینیتنگ ویچ یو نیڈ او با چائے کافی سسے را تو تاں او برا کئی تو بھی نو خسنا نو برا کی نبی آل اگر معمول مطابق سوالات شروع کی اگر وہ سو وی ار سبجیکٹ ٹو لا دیٹ واٹ وی ہیو ٹو آسک ادر وائز وی ہیو آسک یو دی سیم کوسچن 100 ٹائمز پسل گرو کرا تم دا سوال نو تان تا پوسکڑی دیو تا جواب ور کڑے دے کوئی بیا ریکارڈنگ روان دے جی ریکارڈنگ روان دے بس دا ہو دا غزا نے حکم دے سیدھا تا پوسنا کوئی نو جوڑا تا پوسنا سمیڑک مولی سے بوئی ویدی مارا دمون متعلق ستا پوس کئی مانا دارلوم تا پوس کئی روی دارلوم سے تلیو بیان نا زورتا آو تلیو وی دارلوم کے سب نو مائی دارلوم کے خود گیرو پٹکیو مولیانو طالبانو وی نور پکی سو مائی رینونو کتابونو وی نور پکی سو مائی پکیو بلگون برندی وی وات ایلس
نور سو نو میں بار کی راتاں تا ونی او بوٹی گلنا اس کے لگے دلو سے کینو سہی وے نو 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 واٹ ایلس ما واٹ کین آئی ٹیل یو آئی ڈونٹ نو مچ مور دین دیٹ دین از یار ماتا ما سب پتہ نہیں تھا چھ سس وی یو نو واٹ وی آسک تا تا پتہ رچ مون کس تا پوس کو نو ما واٹ دیم آئی ڈونٹ نو واٹ یو آسک می ما تا کو پتہ نہیں تھا زت تا پوس کو یا تو وای او سہی دا وے زکنا چھ کدا شی پھلے او نو اوی تا پتہ دا چھ دے چھ مون کوٹ تا پون سی چھ دی بلیم کرے سی کرے بلیم کرے ما کوٹ نہ ہوئی دے سچ ہری گی اے چھ تا کوٹ تا مران اس کی نو ای واٹ ایلس نو ما واٹ دیم آئی ڈونٹ نو واٹ یو آسک سہی او چھ دا خبر درے دو درے دل تکرار کی نو بیا ما ما ورتا رے گپ تا پارو وے چھ ما مولا سمولک سے ما تا می شم مدرسہ او خیا دا مدرسے را تا وے او ما چھ کم زے جا کٹن تی رے غدا دا مینوں بوزی اخ ما تے خدای دے خوار کو مونگا پہ خراب کی اخ وی لی ونی دی مونگا پہ خراب کی نو محترم ورونو ارج نے کور دا سو خدمت کی چوس امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرمائے نبی علیہ السلام فرمائے الحج والفجر کم حج العج والفجر چی بینا پکی توی سی او دیری چغی پکی اوالی سی عج مانا سا گونج پیدا کول عج سا سی گونج دے نو گونج سا سر پیدا کی چگو سرا لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لکا خو منگا دا حج نم پہ کنک جوڑ کر دے حج نمو نبی علیہ السلام فرمائی امام دارمی حدیث نقل کر دے سیاتی علی الناس زمانن یحج الاغنیاء للنزہ والاوساط للتجاره والفقراء للمساله والقراء للرياء والسمعه كما قال عليه الصلاه والسلام ده دوار جهان سردار فرمائی خلق بانی او زمانہ دا روانہ دا مالدار به حد پارزی بطور پکنک انٹرٹینمنٹ بکری اوساط بزی مواقع دا تجارت بگوری سعودی عرب کسی شیخو بدی کیا اگر بزنس شروع کم فقراء بزی سوال دا او وی فرمایا چې قران او علماء په دې ریا او سمات په فرمان کې نو څه پوهې کې تاسو واځ نه کوم ته مې دی ورته فرمارم نه بس وراړو مې ورته قبول کړ صحیح ما مسله دې نه چې سو دې کړی دي مسله دې سو په کې قبول شي الله دې زموږ عبادت قبول کړي نو امام سر رحمت الله علیه فرمایي چې حج نه چردا دے چې دې کې با حج او سج کې یعنی معنا دا چې ډیر حرکات او ډیر اقوال نو چې چا په کې ډیر دعاګانې وکړي دیر تلاوت کو دیر اسکار وظائف کو دیر توافنے کو صحیح نہ وہ وہ جدا سنٹرل ایکسس دے دین چا دغ وجہ مت وہ حج سو کس من جزاک اللہ افراد تمتو حیران اس عزیزانو قران چ افضل عند الامام دے رحمت اللہ علیہ دا قران پہ حوالہ بنے جمهور مذہب دا دے چ تداخل پکی جائز دے تواف دا عمری دا کافی کی گی دا تواف قدوم دا پارا ہم پا قرآن کی خوبا پھر دوارو نیتو کی سب ہو کی دوارو نیت بہو کی امام صلی اللہ علیہ فرمائی چی دا حج نیچر و فطرت دا زیاد حرکاتو دا عمری بزان لطواف کی دا قدوم بزان لطواف کی لگا ہوئی روح دا حج دارے چی دیکی با حرکات زیادی تو خوبا کی حرکات کمیں ہیں ہمو ثقافتی تبدیلی یا فکری تبدیلی دا دوار و جہان و سردار مکہ موزمہ کی پدی بانے کار کو فکری تبدیلی یا ثقافتی تبدیلی دا سلور انگریڈینٹس لری یا سلور سیزون لری نمبر اول تعلق مع اللہ لا الہ الا اللہ سے شہدی تعلق مع اللہ چی ما سوا اللہ دا لا کو تورا اوہا ما دمتا لم تزرف بلا غنق سوا فی قول الا اللہ لست بواسفی دا لا پتورا ما سوا اللہ وہا چی دا اللہ دے مقام دور سے ما دم تلم تطرب بلا غنوق سوا فی قول اللہ تعلق مع اللہ دا دوار جہان سردار ابتداء پا مکہ کی دا خلق و تعلق چا سر پیدا کو لگ زور سر اللہ سر لا الہ دا دے وجہ دا مسائب وقت دا تکلیفون و تعذیب وقت غریب و صحابہ دیکھ بدا اللہ اللہ برد کو حضرت بلال امیہ ابن خلف ماوی میں دا امیہ ابن خلف اور درور امیہ ابن خلف دا جیان رامیانو صحیح دے دا جیان رامیانو بدا صحیح دا بلال رضی اللہ تعالی عنہ
دا به په سروټ کو واچو کله په ګرمو شګو واچو د پاسه یو لوی تیګه به په کې خو دا د غنو چاپه به په کې خو دا او به راي په مړای ولا دور زورو کو چې حضرت بلال وای زما بالکل سارا وتا سترګې میرا و حضرت عمار ابن عاصر رضی الله تعالی عنه دا صفا سره به د کوم میدان کې صفانه اه چې مونږه حجام طرف ته وځو په دغه میدان کې حضرت عمار وای زما مالک هغه به زه واچولم د اور په سروټ کو باندې هغه سروټ کې به زما د بدن په چربای باندې مړې شي نو بیا به ته پور د هغه په شا کې دوه ګوتې ځای داسې نو چې هغې کې سروټ کې ځای نه کړې حضرت عمر رضی الله تعالی سره راغی حضرت عمر ورته پاسېد او چې پاسېد وی رحم الله آل یاسر لقد اوذوا في سبيل الله ما اوذي احد مثلهم قط دا د یاسر فیم دا د یاسر خاندان دا د خدای په لاره کې دومره دردیدلی چې دومره درد چاته ورپېښ شوی دی او وی فرمایل چې انا امیرکم و هذا سیدی زه خو ستاسو سیاسي امیر یم خو دا زما آقا دی دیکھ ما خرڅی ما خرڅولی نشي او دا مقام دا د الله په لاره کې دې تکلیف ورکړی دی نو حضرت عمار وایي وایي زه په اور باندې پروت وم نبی علیه الصلاه والسلام تیرېده پیغمبر علیه الصلاه والسلام باندې زما د غوښو بوی ولګېد چا سوځېدې وی ما وکتل ځکه وایي سترګې خو مې کولاوې چې پیغمبر علیه السلام تیرېږي نور څه خو یې کولی نه شو کم څادر یا کلوک یا هبا چې ورسره وه خو هغې یې داسې مخ پټ کړ داسې مخ پټ کړ او یې داسې خوا ته تېر شوې ما دا جمله واورېده چې نبی علیه الصلاه والسلام وایي چې یا نا رکونی بردو وسلام عمار وایي د دې نه بعد زه به مالک په اور واچوم اور به زه سوځولم نه اگر دوارو جهانو سردار ورته حکم کړو چې یا نا رکونی بردم و سلاما على عمار ابن ياسر كما كنت على ابراهيم علامو چې آج بھی ہو جو ابراہیم کا ایمان پیدا آگ کر سکتی ہے انداز گلستان پیدا سبحان اللہ سبحان اللہ تکبیر اللہ تاجدار ختم نبوت زندہ باد سر بکف سر بلند دیوبند دیوبند محترم ورونو عرض میں کوس تاس خدمت کی چې اوس دغه ثقافتي تبدیلي د دواړو جهانو سردار په داسې انداز راوست حضرت بلال په اور اچولی دی په مرای ولې زور وکړ ویل دې خپل فکر نه راواپس شه حضرت بلال یو جمله ویلې وی الله احد ورسوله محمد دې نه واپس کو هغه وی الله احد ورسوله محمد الله اک یو دی رسول محمد صلی الله علیه وسلم او دغه شیو چې بلال ته دا مقام ورکو چې دغه مقام معظمه دا کله فتح کېدا حضرت بلال پیغمبر سر روان علیه الصلاۃ والسلام د مکی سرداران د خپل ژوند بچکولو د پاره لکه د ګډو بيزو منډې والے هغه سرداران چې په خدای هم نظر نن خطر نن دا کیفیتو سروالی بروالی منډې وای چې ژوند به مې څنګه بچي محمد رسول الله مکی معظمه ترانه نه وته او هغه بلال چې په دغه لارو کې به ورته خپو کې پړی اچولی و او د مکې په دې پتریلي او چټانه ځمکه به یې راښکه او د بدن نه به یې غوښې او سرمن او وینه به یې دا هغې بلال له پیغمبر مقام ورکوې بلاله نن د امن او د نجات چابي ستا لاس کې ده ورته بلاله تا آواز وکړه کین د آواز بل چا هم کولی شو حضرت بلال حضرت عباس جهیر الصوت حضرت معاذ بن جبل جهیر الصوت اور دی بلال تے وی تا آواز کے چمکی وانا تا پیغام رسی چی دا دین دے چی آغا زفل سڑے ننستاس دا بچ بچاو کنجی دا آغا لاس کے دا تے بتاس دل تراخ کر نظر بلال تے وی تا آواز کے چمن دخلا بیت اللہ فوہو آمین سوچ بیت اللہ ساہی تو رسی دو دے محفوظ دے نو خلق من ڈکڑ بیت اللہ دا و دا بگ در چمی تو بی پینک ان پین is worse than pain پدې بګ ډړ کې دا چې سړی خلک پینک شي دا خلک دا بګ در سره مړی کی د خپل اندې را دي که خلک ولک گزارې سره کارو ته په دمه د روان شه نو مړ بیر به ونه شي څوک به ځای نه شي زه یو بیره بودو شو یې په بو سره فاتې او کړل ال تصویر جلسې لا تر ناظم صاحب ول تصویر د ای سټیج یو چت جوړ کړه نا غا سټیج باندې ما بیان کو او هغه نه چاپیرو پریری مریری لگو نی وی دو تو اللہ دیم نو گڑ ڈولای وا بار تر دی عرض میں کو رتا اس خدمت دی شپی بجلی لا یک او چلا لا نور پسی زلزلہ لا او چ زلزلہ لا نو خور تا خوف ناس تم زکہ ہسٹ نے رکو دی دو لا
صحیح زنا تم دو سلور علماء اد خلق یو مڈ بیر جوڑ سے نو خلق پینک سی نو بیا ذہن کار دے کی لار کم طرف تا نو یو کاکا دروازے پدے پدے شاہ دیوال اور دا جمعات کے بول مارائی بھی پکی قرآن مجید نے پراتی لڑکا نے پیشو پا گال مارائی بانی اس دگا کئی وی خدای مو بہر کر کے کتا سو ہوا تے ماتم دروازہ پار کر نو اس پتہ کا مڈ بیڑ کی چلا خلق منڈ ہوئی نبی علیہ الصلوۃ والسلام تا حضرت عباس را گئے ورتے یا رسول اللہ ابو سفیان والا رہے He is a man of his own prestige. Asabu ala albi sardar de num gwaadi. Sardar de sabi num gwaadi. Mehsa num wala warka. Izzat wala warka. Peygamber alayhi salam khalik bizat akol na. Izzat be warko. Ala ki dag Abu Sufyan. Har jang de peygamber mokabala ki lead kare. Mehsa num warka. Nabi alayhi salam adar bilal de bilal. Ye khwarash. یو بلے لانو کا وی سجی وی وای چھ من دخل دارا بی سفیان فہو آمین سوک چھ دا ابو سفیان محل تاورا سیدل او دی محل تا دن نشو نو دے محفوظ دے حضرت بلال ایوہ الناس من دخل دارا بی سفیان فہو آمین سوک چھ دا ابو سفیان کورتا ننوطل محل تے ننوطل دے ہم پہ حفاظت دے ابو سفیان حضرت عباس سر اولار دے ورتے وی یعنی نی سی ورتا یعنی نی زے مراد یعنی زما زکا ہو دا ایکسپیکٹول نا جے دور لوی دشمن ہے نا باز بدا پیغمبر مت دم رے عزت راکی وی یعنی نی ما یادے حضرت عباس ہتے فمن کتنے رجا سو کیا دے ام تا یاد حضرت عباس وی دا شیو چے دا سفیان زڑے ہٹ وی ما تے دا کار بادشاہان نے کیدا پیغمبر نے دا کاری بات شان نہیں کہی دا پیغمبر دے ماہی ورسر بیا ملاو حضرت عباس بھی بیا دے نو حرز مستاس خدمت کلا کو چی دے ثقافتی تبدیلی کلوں بنے شے تعلق مع اللہ فکری تبدیلی کلوں بنے شے لکھ زور سر تعلق مع یو شے زمان رکھے گیلے دا صحیح ماہ مومن دلتا چی جد جوت کو محترمیم سے بنازم سے دوار زمان گوان دی یاد آغا مرگری دا زمان دا خبر گوان دی ما با آغا حکم دا ذکر کو چی تک دا خواہ خبر دا نارا لگوئی سر با کف سر بلند دیو بند یا جمعیت علماء اسلام صحیح او مائر طول نڈن بے دا اللہ دا کبریا نارا نارا تکبیر تا سے جوڑے ایک سوی نارا تکبیر دا سلام حضرت شیخ علین سے رحمت اللہ علیہ سلور کالا مالٹا کی پاتش واپس سراغے مرگر استقبال کو چاپ کناراو گولا گولا وے محمود الحسن کی جیت ہوئے دا بلتا دی اندوان میں مروا اندوان اکبر ڈران تصوئے فلان کی جیت ہوئے یعنی گٹ گٹ کامیابی دی وے محمود الحسن کی جیت ہوئے شیخ علین سے بودھے اس چیزہ سے حضرت خلق ورطا متوجہ شیخ وہ مجھے جب گرفتار کر کے لے جایا جا رہا تھا تو میں تو یہاں نعرہ تکبیر اللہ اکبر چھوڑ کے گیا تھا وہ یہ محمود رسل کی جیت ہوئے والا نعرہ کہاں سے آپ تک داغی وجہ دارا عمر گروت ہوئے میں اسلام مسیاسی کو وہی سیاست اسلامی گئی اکبر امیادے اسلام مسیاسی کو وہی سیاست اسلامی کئی اور زمان دی جمعیت العلماء مرگوی ہم کئی اولوی عالم راشی چی جمعیت العلماء سرے تعلق دیتا سو جا بیان ہم ناو رہے پتہ ہو لگے رہے چیتا اسلام سیاسی کرے دے سیاست دنے دے اسلامی کرے ہر یو سرے بایا جلیت کی یا بنی ہر یو سرے بایا عملی سیاست کئی یا منی کئی ستا در رضو دا قبول مایار کا دلشی دا خوب امت ٹوٹی ٹوٹی سی اور چی امت ٹوٹی ٹوٹی سی آرہ کہ دا امت کامیابی دا خوب وحدت کے پردہ دا سکے پردہ دا وعد ما تو گورے دا دیگری خلق سوشی دا تری پی سوٹ والا چتائی یہ چولی دا دا کوٹ و پینٹ والا دا خلق زان ترانیز دے استاز مداری دا ما تو گورے اس گیری والا ہم تم گیری والا نمانگا تاسو قسم دا گیری زمان استاز کانیکشن دے او دا سلا کر تری وے ٹیلیفونی پا قوادل دا پا دے سرحد کی یو
ٹرانسپورٹ اور گورنمنٹ مفتی محمود صاحب اجرائے کری اور رحمت اللہ علیہ اپن دور کے رسو بیادی خرص اکلالان کے لیے رخص سرویس اور گورنمنٹ ٹرانسپورٹ سرویس جی ٹی ایس بے ورطوی گورنمنٹ ٹرانسپورٹ سو اداب لاہور تا فیصل آباد تا سیالکوٹ تا دلر او دام رانس کا تو دلی بستاپ معلوم صاحب بے سو معلوم بو بلکہ مخ بجانگیر نے پکیر آس وارشو جی ٹی ایس کے دارلون تورا تو باران ورے دا نا اگر وقت کی دارلون پتر پاٹک والا ستاپ چون دا بسون نکو وہ سکی دل با جی ٹی ایس والا قوبل کو لکو آخو بس قدری دا آل تا پاڑا کی اگوری سورا سورنے چلی کہ پیندے میں ردیو پاتی ہے کہ پیندے میں لاکھ پاتی ہے پس ٹاپ پاتی ہے دقا سے وہ کھو دیل سے انا زمان ترزوی و مسرا غریب مریض بن دیا باران ورے دستا سو یاد دیا نا آگا مریض بن دیا وفات سے اللہ دے غریب رحمت کی نا آگا را سراو نا جاڑی تر اور اسی نو ماتا کو دادا آر خبر چیوی نا آگا مانا دیر زور را دی تو کہ اس پک خبر ہو کی دوان کہ زمان یا مرشی امی دے مر گرے تعیین میں سوک کی پیغور والا خبرہ نو ہم چیام زمر سے ہمیں دے مر گرے بیا پزان کنٹرول سر خواہ دا اس ماں محفوظ کی باہر تقدیر چی بس دیس اڈی تراؤرہ سے دماغہ تے کجی بھی اگوی نانا باران دے پاٹک سا بورتا میں سڑی دے غسکی بدی خبری کی گیا میں دے غسکی بدی نچی دا پاٹک خواہ تراؤرہ سے دماغہ سے کوئی ورتا نو تب وہ آئی کلینڈر تا نا آگ کلینڈر تا وی دیر دا اود روا وی دیر تا اود روا نا خود آئی سٹاپ نو ایبا غسکی دل وی دیر دا اود روا ناغا ڈریور خبر آوارے دا ناغا ورتے نا نا استاز کینا مدرسہ کستا کمرہ کم دارے کیا آدھا ہے تا دے ورسو ویچی کمرے تا دے ورسو ناغا جی ٹی ایس دیر خس کافو اس دا پس سلگونو برسلو صحیح نٹولو ڈریوران کنڈکٹران بے اوبل پیجن دلو نا خوال بتا وردی ودا دا یونیفارم خود دا بسونا چی بسلل ردی غاڑی بے او بس پینڈائی طرف تروانو پنڈے نے بل بس را روانو آغا وہ دا روڈ دو رویہ نو بس سنگل روڈ نو پا دے سنگل روڈ چی اوپل بے کراس کول نو دا دا دی طریقہ چونکہ کمپنی یا ووا نو کہ اوپل بے پی جندو کنو بے پی جندو نو اوپل کے بے سٹیرنگ بانی لاس سلام بے اوپل نو سر روانو دا دل کا سر راس رومو دا آغای دری وارو گیر ملے صحیح او اس جگیری وارو بسوک دا سے مخ آغا وزد تانبو نو جگیری وارو بسوک دا سے مخ آمخ راگ نو اگر بعد سلام علیکم السلام علیکم جما گیری ته یو کتر کی جندم به کله سلام به وک نا یو کد دی ڈراما چی اس کو ډیر بوډا دے اگر ما ته دای گیری والے هم پر جی پی ایس لے وران دی جو بل وین بس یو بل خلاص نو اس گیری والے چی وی دا خو به وی دین سره کنی نو لے لے به واسی اوس دې سره د گیری دین نه کینو سبب ہے صحیح نا دا ډیر ښه خلق دے دا زمون مدرسې سوچ چي مولیان چلے عوام چلے دا عوام ځان ته رانیز دی دا سینے سره ولا گوا دا سے متوا چی گیرے وڑا وڑا پرے خود دا اتو ور پسی اور گز پی مارا را خپل چدا پسن تو پر اخر دا تو برابر نه دا محترم رونو زان عوامی کئی بس اخری خبر کون کرتا کہ اذان شروع شو او اخری خبر ما وی مولیان دو کار خپل کئی او عوام دو کار خپل کئی عوام فرائض و واجبات کی کوتاہی مکوئی او دا حرام و نظان بچ گئی او مولیان صاحبان لگ دا عرش دا فرش ترا کچھ چگی عرش نا فرش تر او خیشات کنٹرول کری ستا ما بہل امتیاز دا کتاب او دا علم نبے ستا ما بہل امتیاز تا دا علم بانی عمل تا او دا دی علم عوام کون شروع کی گی دا توازن تا اور شیخ جنیس سے بغدادی رحمت اللہ علیہ شاور توگی حضرت دا تک قصد و علی ولی شرح نو موږ به ځونځي کړو کې زه خو تاسو به کار باندې صوفي ما تاسو بیا خپل د ماده د وظیفه او یو بنا او ډیر نه راځي نه کولی شو دا همت نه کیږي دا خو ټول عاملان خلق شي نو دې اعمال کوي زه اعمالو کې ډیر زیات کم شوی امر ما ته چا وې وی تاسو شي کولی شو د باندې خلافت نو وخت باندې نو څه کومه وظیفه نه کیږي زما مرشد او شیخ حدیث مولانا بیا سلام الله علیه ناظرانو وېتا نما ورته مننه سره ما وظیفه نه کیږي نوی جی تا ونی نو کوئی پکار جی خلافت دے رس دے مائی سڑی بس دا کافی دے زبور تاں چلے جنت دے دروازے سر پاکے کواتر میں سر میں کواتر بس آنا نا کڑی ریس تا ایمو بوسا او میں میس کیا دے زمان پتر فوق ہوں جیسے کہ مہمان اللہ رہتا حاکی بھی اس لئے لنے ہوں کہ کیوں بھی رہتا کھل کھول نہیں مانو نو باہر دور دیر عرض میں کھول اتاس خدمت کے سنیل کی علماء نمبر اول دا عرش نا نو شیخ یونیف صاحب نے چاہتا پوسا کہ یہ پس ولی شوئے ما ہوئے ما ولی تا پخپلا ہم دا پتنی چیز ولی
دا تر قیامت پر سپند او کچا دنیا کې دا وو په زوري دی ورنی دا څه کوي دا کوي نو دا ولي ته په تاوی کې قیامت پر چې زو واقع ولي و فلا تعلم نفس ما اخفي لهم من قرة عيون ولي دا پارا دا ولایت خبر ورکول دا قیامت پر باندې قرة عيون په دې به خوشاله شي چې الله ورته وایي واخل ذلك من دي سند دي ته قطب الاقطاب ته امام الاولیاء ته دا دا دای نه ورته بچي ما خو چې دا نه دي نه ما ته پته شي چې ولي دي نه خو ورته وایي چې دا ټول خلک وایي چې دا ډېر دی ولي دي نه یې بچي دې حکم ته پوسه کوي ته پته ما ته پته نشته نه ورته ورته وایي چې ولایت څنګه شروع وي اوس دې سوال شي ولایت څنګه شروع ابو شیخ زید رحمت الله علیه ورته زړه نفس وی دین سبته وی زړه نفس وی ور پسې سبته وی زړه نفس وی دی بیا شیخ رحمت الله علیه ورته زړه نفس زړه نفس زړه نفس فضیلت او فراغت ان زړه نفس وی چې څومره دین نفس سبته دو دومره ولایت کې انتقال دی او قران دی وزي نو علماء حضرات نمبر 1 عرش نفر او زړه نفس قیامت پورز کتا سو عوام تا غدو کارو پی علماء تا غدو کارو قسم دتا سو جنب کر زی صحیح زمانی کو او بکر جب ناسی کب خبر بے کولا جرکیت مشترانو کولی اگر وی مون چی دیا کر جنب کی یہ اوکس وقتی باباوی تو خدا سی یقین ہم مصوب سر خبر کے لگے چی پی سر سوی دا دا سی نوی چی خدای نمون جنب تا بولی وی مون چی کر بیا جنب کی لے بابا تو خدا خبر دا سی چی لگے چی پی سر سوی دا نا وقتی سوی دا وی تا ته څنګه پته ده وی دا مولیان وای چې جنت دومره لوی دی او دومره لوی دی یو مولی لاندې به اس دوره مو دز کړي یا یو بنگله به دورې وی دا دومره لوی جنت یې جوړ کړی دی مې دې له هر کوم پکاره انا وی چې موږ نه موږ نه بوجا پورو دا خو موږ ته باندې وکړه ته موږ شو کنه عزیزانو تاسو په اړه جهنم نشته به تاسو ورته جنت ته بس عوام دا بدل کارو کوي مولیان بس خبر مختصر کوم چې ثقافتي تبدیلی نظریاتي باندې کوم دا د ثقافتي تبدیلی دې کې څلور شی نه دي نمبر اول تعلق مع الله نمبر 2 چې دا د کنکشن دی واه تعلق مع الله سره کنکشن دې کنکشن دا ورته ځي نفس څه نفس دا مزایل نه خالي کول دا پیغمبر په څلور وظایف کې وو چې فرض وي زکی نه تزکیه نفس نمبر 2 رواداری آسایش دو گیتی تفسیر ادو حد با دوستا مروبت با دشمنا مدا دا دی دنیا آسائش کو واری بدلا دو لبن کرے دوستان و سرا تعلق دا مروبت سرا دشمنا و سرا دا مدارا سرا یعنی مکو دوستای کے انتہا پسند کیے گا مکو دشمنای کے انتہا پسند کیے گا ہر شے پر بین سو سوازون ساتا نبریم شے تسکیہ نفس بریم شے رواداری او سلورم اخلاص او سمسیاری او دی سر چکم افراد جوڑ سی او دی جماعت تشکیل سی دغ جماعت بیا معاشرہ کے انقلاب و بدلو راڑی نظریاتی بدلن رازی اللہ تعالی خاص در دنیا و یاقی خیر رکھی کریم خلائے دے او قدیلان ما تاو دے او ستا جمعی کا اشاہ من سبیت مداری او شاہ سے رحمت اللہ علیہ اگر دا ملحمین ذکر گئی دا ملحمین نہ کیٹیگری ذکر گئی نہ سم کیٹیگری زمن ذکر رہا جنا امت مبعوث دا امت مبعوث تے کوئی کم خیر امت ہے لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے باپ کے غمر رہی لگو کر ماتا اس لو سیو کتاب نہیں کرے جے خط پہ نبوت عقلی اور منطقی اس نے نصوص و بابات میں بلا اور ہم کتاب لکھے تاقیدی مسئلہ ہم دا او اس حال کی منکرین او آقا منکرین چاہتا کہ خبر بانے کوئی نبی ایتا بدا شے عقلن منطقن سامنے نما کتاب ہوئی کہ جفت نبوت عقلی اور منطقی ہے ہم کو سوے چاہتا کہ جو کہ نشتا سو ملان شی بہت تک دی انتا مدا جگر کرے جن نبی علیہ السلام و سلام ختم نبوت دا یو انقلابی تصور انقلابی تصور کو دی بنیاد چې د پیغمبر علیه السلام سیرت قدیم هم دی جدید هم دی قدیم په دې معنا دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی علیه السلام راغله خو جدید په دې معنا دی چې د عصر تقاضو سره دا ځان ری انمنتری لکه یو تخم ځنګلي د دې موسم چې قدم شي د بوټي تخم خود لري
خارج خلف ورسي ده الزمن ده وشان رأيك بيه لهذا الخورة صار بنكي دي تبيا مناسبة أو سيطة بالقيمة كنت ملوشي أبو هوا ورد ملوشي أبو سيب راشي ده الشان زمن ملوكي زمن بيه بيه ده النبي عليه الصلاة والسلام خلق نبوت أو سيرت لغيره دقا شيلي تكتم زي كما تقاضى في راشي ده ده سيزون فكارك جدائي حاجة ده نو ده قديم هم ده أو ده جديد هم ده أو خط من الكرد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا سيك زماني ده زماني بس كمان ده زماني سيدير بي كمان ده ده ذاتي ده خط من الكرد ده ذاتي ده يعني معنى ده لا شي سلسلة لبوت فاطمة سلسلة لبوت كاملة شوار وزددين أبداً بل أكمل راتلين شيء هذا زبور الكامل جو جیز اما استاد غالا باندھ لگا ہے اس ہر جو سارے سیلف ججمنٹ سیلف اسسمنٹ سیلف اکاؤنٹیبلٹی سیلف کنٹرول زاندہ کنٹرول کی وخاص حضور کی زاندہ جج کی چیز کا پر ذمہ داری سر کا رسوم او کنی رسوم سیلف اسسمنٹ زاندہ اتنے سو زاندہ اتنے کہ ما ترون سسویر جمبر رحمت اللہ تعالیٰ ما قام کی بسکر باندې پرې وته ما خصان نه وخت نو ځان سره به حساب کو چې نن سهار ته پاتې دی عمر تاسو کو اوکے تهجد دی وکړه بیا دې نیم جو ما نن په حساب وسو ول خیر وشه را به ګور موازنه به ګور او زړه په اعمال کې خراب اعمال نه تو کہ کیا کہ اللہ ہر کا کرتے ہو شروع ویدا کا پرمانا سب کو تو تم پر صحبت کی صلی اللہ علیہ وسلم راقا سے جو پر جڑا ہے اللہ کا زبان بیٹھا ہے علی جان ما ہوتا ہمیں شبر سے دے مولا سے دے راسا کی نہ ہاتھ کے اوپر دم محنت تو جان تو میں نے یعنی تو هذا معالج بفضل الجماري بفضل الجماري على سرسة كميسة وبرغم على سرسة كميسة لنكي كزان علاج لك في ذا كلينيك سالك شنو دنور ده علاج جميلة شنو هل الله يخاف الدنيا ولا تشكر كبير كلينيك سالك عمل يسا نور كان كل ورد دا قديم قد رسوس في ولوية جامعة على تطموان جوه شاسس مونا قوام مصر تبدو لا شاسس دا تور ورماء مدرسين بعد ايضا دا طالبان خطبه وخطبه تعلموا العلم وعلموه الناس وتعلموا للعلم السكينه والوقار وتواضعوا لمن تعلمتم عنه وعلمتموهم ولا تكونوا جبابره وتعلموا العلم وعلموه الناس علم تكلم خلقه تيوخي وذا علم دقار وقار او سكينت اغوز بكك كتا علمي كتا حركات سنبكاري يعني كتا دا حركات لدى معلومين البكاري كتا مولين سيكي وتعلموا لين علم السكينة والوقار او ويق الرعيق وتواضعوا لمن تعلمتم عنه دا دين كبير ويوي لكن ذاك النايت كون وراكن ذاك النايت امام الحرمين الشيخ ابو المعالي رحمه الله عليه شاهد تقوزه في اين الله وخلاي كم زرمه في حيث كان شكم زرمه في اين كان كم زرمه كم زرمه ما قول في حيث هو كان شكم زرمه سده نلا تذاكر نايك شوف لي لا تذاكر نايك نكتا يجاسو تنزو بيهم تذاكر نايك صحيح ام ما خطبر اتاسور جاتا فورتوي او خطبر او صلى الله عليه وسلم كرامكم تربيه هذا في عيسايت او هندي امت بان الى رسائل او وصير مطالعه نجسو پوری دا عيسايت او دا هندي امت تر حد رجائي زين قورم تين قورم خوشي فتواش روكي نوتا السلام عليكم كتابون كافرين
بس خبر وی کړه چې عیسایت او هندو مت باندې لګیای نو اوه دا سړی په کومه مطالعه ده او چې کله په تو ورکو شروع کی نو بیا ورته دا چې دې رحمن السلام علیکم تاسو ته خبرې حالت مفتی سے دغه نو تاسو نو په تر امرونو حضرت عمر فرمایي چې هو تواضع عاجزي چې کیا دې مانی تعلم کوم عاجز دا عالم کمال لاره چې دغه څومره عاجزي وي سمه تاسو ته خبرو او دې طرفه دا فرشته خپل دین پر عبد الحق صاحب رحمت الله علیه سراپا توازن یې کې ساته سراپا دا دومره لوی مقام ته دی ټول پاکستان کې د بشر خپل دین شته مګنوزه د بشر خپل دین دومره احترام شته یعنی او دمو سه او مونوګرام سه دې ویل مې یو دې به دومره تایید Eu vi un fel să le vorbim. Pripisi pe cele. Tai le vorbim. Bravo, bravo. Se vede că rabele rusesc, că doctor Giro, că rabele în ajuns să vorbim, ghi la Merimora, vele la Horna, pe Nbena, că la Ceaina, până la Fulan. Se vede că rabele are vorbim cam zură, o și pe co, ce zău asta pasă. Nu, mi-e bună, că rabele ține să vă dă la se mirau și. Și bia vă chine asta, mi-e zis asta, cam zură, mi-e șală, cam zură, pasă de ele. Le-a dat asta, m-a vărat cum, asta pasă de ele, la zi. او بیا د علی نه بعد دی او تاسو دې نه کار کړی ګور تاسو دیو ګناګار باندې ملاقات راړی د ګناګار مسلمان ملاقات له سفروان شي او بیا هزار فرشتي به د پاره دعا کنه کوي تاسو سړي کې څه دا دی دې دی یې کای څه څه دی دا پکې اخیری خبر ورته تاسو داو کوم شي څه وکاله چې کله په دې سمبلې چې په دې وروت مسله د قاضیانې خلاف پېښه نو سره قاضیانې کوم کافر خلیفہ جو ناقوس کی پٹے والے او خیستس کی مستی ہے گئے اسلام و فتر سکین شیروانی میں جوڑے والے او گل کی پار والے جزان مطرح کر بس دور سے والے تو اس کی اتیار ہے صحیح سوار رسل نے بنا ایسا اللہ کہ کل موقع پیش ہے اور سام مسلمانہ نے بنا چاہیے یہ دن ایسا داوی په ځای کې دا یو کورونه خبره کړی دا یې د دې نه یم او دا یو کوي چې شاته څه څه کوي دا کار کوي ولې دا څه کوي مې دا یو کور د ټول ځای شته په څو څه چې څه څه صورت دا د دا ملي له کوم شي چې دا کار کوي صحیح ما غوښتل مې په ورو کوي چې اصل د اقلیم د شي چې د ځنځ سره سينو وې دا کوم د شي چې د ځنځ کاری او تاسو په دې سره د نن په تاسو میرا کم یا شش یا کسی کا پیار ہے یہ آواز پورے جبری میں نہیں ہے باقی تو سمجھ گئے یہاں پہ پورا نوبل جنگ کا موقع نہ پایا ہوا تھا یہ جب جبری میں کیا پاکستان اللہ کا اخر ہے نا تو بس کیا ہوا نہیں بیا دے وہ بچے تو جبری میں کی کام نہ کرتا تھا زیادہ اچھا نا تا تا نے کافی دیر میں سے اگر کی او نو حضرت مفتی صاحب رحمت اللہ علیہ فرمائے کہ اس دغه ټول ممبران یعنی دا وته نو سکولر سکولر یو فکر دا سکولر خلک کله دین باندې پوي دا تر دین څخه نه شته دا کوي ټول په دنیا دار کې دی حضرت مفتی صاحب چې او دا تاسو د دغه په کومه څه دا سره دی دا مې مالې چې دا پسند دا اوس کمن شوم دا دا ووټ ال دې تر دې کې دا په کله ممبران کی مولانا سے نام سے اس کا میرا نام تو مر گیا کیا وہ در پلاس میں بیان دے گئی کس طرح مولی کی بیان میں شام لگا اس طریقے کی کہ تو تو بیان سے سوال نہ ہو کی صحیح کہ مولانا سے بولی جاتا ہے کہ وہ مجار کی ورتن سمپل نہیں صحیح ورتن ابسولوٹ قانون پر بسوت ابسولوٹ مجار کی ورتن نہ بس بس کہ ابسولوٹ مجار کی ہوں گی نام سے تحفظات کی اور ریزرویشن کی کا پوزیشن پاور کو چھے صحیح یا سمجھ کے جو ضرورت بیا صدر مطمئن کون دی تبی میں یہ قانون خدا یہ کنٹینیوز جس سے جو ہوتے ہیں احمد تو عاشق کے بمر سے خط فرمائے چکا دیوانا باش سے لے سب سب میں سب سب رسنا مکو با دارو آئی کے یہ ملک کے سب آئی میں دو سر جمعیت کی دعوت جمعیت کی دعوت جمعیت کا پیغام
وضعت زمين طب لقلبه دواي تجليات كمية إنه مجيء أم سمع ما خالق وتجليات كمية إنه مجيء كتير سمية خمسة سن أو أبطاء خمسة أو بس كل مرة ترى قابل احترام دي نبص يا دواء يا نار لا جوي دواء من هنا لا خير وين وضعت زمين طب يا حلا هذا المسلمان الیکشن کئی صحیح نتی اور ایک مر گئی بس ہم یہ اپنا جیسے کہ کوئی زبردار کی زمین کو نہ مو دار ہو اب تو سے ہم کے مالے نے مالے سے خدا کا دعوا سے کرنے اس کو نہ کہ تو کچھ رہا ہے تو کہیں وہ کچھ ہوئی میں مانتا میں کا قالیاں کی کتاب کو لاؤ وی ایم نو کی آج جہانی میں کا غلام احمد قادیانی اقول ہے ان الغدا صار القناجين القلا ونصابهم من دونهن اطلبوا چکم خلق ما پیغمبر نمن امام وچ میرے خیال میں اس سمپنی میں دے کے لئے حجد اختلاف و حجد اختلاف کے سارے ممبر صاحبان اس کو پیغمبر نہیں مانتے میں امام کا خود کہ ہم کون سا کلمہ پاکتے ہیں حضور اللہ علیہ وسلم تو یہ بات محمد رسول اللہ ہوتا قاضر ہے جدہ بات پیغمبر نہیں سکتا یہ سلے کی دعوت پیغمبر ہے ہوتی ہوتی پیغمبر نمان یعنی آغاز کا متعلق سو میں ما یہ کہتا ہے فلا قصیدہ کہ وہ چیز کا ادا سر فنازیر القلا ونساؤهم من دونه ان اطلبوا زما دشمنان کے سوچ ما پہ نمبر نہ منی داد سارا خنزیران کی ارے نہیں نہیں یہ کوئی بھی کوئی سپائی دا سپائی دا کوئی سپائی یہ تو رہا ہے نہیں میں نے کتاب میں نہ سے ہوئی جان نہیں لیکن کار میں ہمارے میں کہ صاحب ہیں آپ صحیح نو اوت اور چاپن تے ویرا سٹائل یا تے چمو تے چکا مس کو ویرا سلا دا سپائل نو بس ائی کو نہ نہ کو کافی تے ہادی جانو او زمو کو سہی چ گلی اس اس تے کرم مست مو کو تو ائی نو سو ہے ائی نو نہیں بس پاکستان کا یہ تاں کرام کہے سے ہندوان دے من کی اسی چ نو لے جو سر لائک او سایا مو گئی سب نہ پاتو مولی صاحب مولا غلام صاحب مولی صاحب
نه مونږ ته بلار خې کنه نه ته تاسو ته راځي تاسو ګاډه به تاسو ځی راځي کړه دا کوله دا ډال دیوتا زه وته بند کړه خوشی ماته سلام علیکم السلام عليكم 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 السلام